الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو بخیر. نن چهارشنبه د تلې یمزر میاشتې 14 د اکتوبر میاشتې شپږمه نیټه ده. دا شمشاد یو تاسو د 10 بجو خبري ټولګه ګوري. په پیل کې هم د نن ورځې د څو مهمو خبرونو سره ډک بریټانیا له اسلامي امارات سره خپلې اړیکې مشروطي کړې دي. افغانستان بانک د افغانۍ د استقرار لپاره راکړه ورکړه په افغانیو اړینه بولي. او ناټو په دغه سازمان د چین او روسیې د اغېز په اړه اندېښنه لري. اوس هم ښه راغلاست د خبرونو بشپړ جزئیاتو ته. زه اوس احمد ځم. بریټانیا له اسلامي امارات سره وضعیت ته په کتو اړیکې رغول غواړي. تېره ورځ د افغانستان لپاره د بریټانیا د لومړي وزیر ځانګړی استازي سایمن ګاس او افغانستان کې د بریټانیا شاه ظفیر د اسلامي امارات د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره لیدنه کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت وین عبدالقار بلخي پر خپل ټویټر لیکلی، د بریټانیا ځانګړی استازي د لومړي وزیر بوریس جانسن له قوله ویل چې دوی له اسلامي امارات سره حالاتو ته په کتو اړیکې رغول غواړي. عبدالقار بلخي لیکلی، د بهرنیو چارو سرپرست امیر خان متقی د بریټانیا استازو ته وویل چې بهرنی ودونه دي د افغانستان د نوي حکومت د کمزوري کولو پلانونه نه جوړوي، بلکې په وینای په دې اساس شیبو کې دي د اړیکو همکاري په برخه کې مثبت ګامونه واخلي. بل پلو د برېټانیا د بهرنیو چارو وزارت ویلي، دوی د اسلامي امارات له چارواکو سره په افغانستان کې د بشري بحران د حل، له افغانستانه نورې نړۍ ته د ګواښ نه پیښېدو، له افغانستانه وتونکو کسانو ته د لارې ورکولو او د اقلیتونو او ښځو د حقوقو د ساتنې په اړه خبرې کړې دي. د افغانستان د لومړي وزیر مرستیالانو د برېټانیا له استازو سره په لیدنه کې غوښتنه کړې چې نړیواله ټولنه دې د افغانستان پانګه بیرته افغانانو ته وسپاري. تېره ورځ ملا عبدالغني برادر او ملا عبدالسلام حنیفي د افغانستان لپاره د برېټانیا له ځانګړي استازي سایمن ګانس سره لیدلي او په یو لړ موضوعات یې خبرې کړې دي. قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر وین ډاکټر نعیم پر خپل ټویټر د ملا برادر له قوله لیکلي، له برېټانیا او نړۍ سره ښې اړیکې غواړي او له نړیوالې ټولنې یې غوښتنه کړې چې د افغانستان پانګه بیرته افغانانو ته وسپاري، ځکه په خبرې دا د افغان ولس حق دی. سایمون ګاس د ملګرو ملتونو او نورو نړیوالو سازمانونو له لارې له افغانستان سره د خپل هیواد بشري مرستو د دوام ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې برېټانیا غواړي افغانستان کې راغنده رول ولوبوي، خو په ویناي دوی ته دا مهمه ده چې نجونو ته د لوړو زده کړو حق ورکړل شي او اسلامي امارات ډاډ ورکړی چې افغانستان به د نورو هیوادونو لپاره ګواښ نه جوړوي. د افغانستان بانک خبر ورکړی چې هیواد کې د راکړه ورکړه په افغانۍ وشي. د افغانستان بانک ویلي، د یاد بانک د 3 دیرشمې مادې سرسم د افغانستان دودیزې پیسې او پولي واحد افغانۍ دی. له همدې امله له ټولو افغانانو دولتي او خصوصي ادارو او موسسو څخه غوښتل کېږي چې په قراردادونو، پولي معاملو او نورو اقتصادي راکړو ورکړو او له افغانۍ څخه کار واخلي. د اسلامي امارات وین زبیح الله مجید پر خپل ټویټر د یاد بانک له ادرسه لیکلي، دا چاره په اقتصادي پرمختګ ته لاره ورکړي. عام افغانان هم غواړي چې په ټولو سرحدي او مرکزي ولایتونو کې د ګاونډیو هیوادونو پیسو باندې راکړه ورکړه ونشي او هر څه دې په افغانۍ کې، خو په دې چاره کې د حکومت جدي او عملي اقدام ته اړتیا لیدل کېږي. جلال آباد ښار کې 15 تنو ته مرګ ژوبله وخته. ځایي سرچینې وایي چې نن سهار د جلال آباد ښار درمینایه لغمان اړې سیمه کې د اسلامي امارات په سرتیرو بری شوی دی. په دغه برید کې 2 طالب سرتیر وژل شوي او 3 ملکیان ټپیان دي. د سرچینې په وینا چې له اسلامي امارات سرتیرو نه وسلې هم برید کوونکو له ځان سره وړي دي. د برید پخلی د اسلامي امارات رسمي سرچینې نه کوي او کومې وسله والې ډلې مسؤلیت تر دې دمه نه دی منلی. ننګرهار کې په دې وروستیو کې 14 هدفي بریدونه او مرموزې وژنې له بل هر وخت لوړې کچې ته رسېدلي او هره ورځ ښار او ولسوالۍ د ورته پیښو شاهدان دي. د اسلامي امارات سربېره چین هم رد کړه چې ګواکې په بګرام پوځي اډه کې چینایي ځواکونه ځای پر ځای شوي دي. کابل کې د چین سفیر وانګ یو ویلي، د اوازې هغه کړۍ خپروي چې افغانستان کې پټې موخې لري. وانګ یو ویلي، بګرام ته د دوی د هیواد کوم څوک نه دی ورغلی. وړمه ورځ اسلامي امارات هم د اوازې په کلکه رد کړي دي. تر دې وړاندې داسې اوازې خپرې شوې چې ګواکې چینایي الوتکې بګرام کې ښکته شوي دي. اولته له 3 میاشتنی ځنډ وروسته یو ځل بیا چراغونه روښانه شوي دي.
ترکمنستان او ازبکستان له افغانستان سره پر خپلو کړو ژبونو ولاړ دي. تېره ورځ د ترکمنستان او ازبکستان ولسمشرانو ویلي دوی د افغانستان له خلکو سره پر خپلو ژبونو ولاړ دي. د ترکمنستان ولسمشر قربان قلی بردي محمدوف له خپل ازبکستاني سیال شوکت میرزایف سره په یوه ګډه خبري غونډه کې دا خبرې کړې دي. دواړو ودونو ویلي له افغانستان سره بشري مرستو او همکاریو ته چمتو دي. د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مخ د شته ستونزو سره سره هر ورځ پاکستان ته له افغانستانه شاخوا 450 بار لری اوړي. د اسلام امارات پراتګ سره له هند، عرب اماراتو یو شمېر نور هیوادونو سره سوداګریزه راکړه ورکړه په ټپه ولاړه ده، خو پاکستان سره څه نه څه روانه ده. تورخم کې د پاکستاني ګمرک مسؤلینو رسنیو ته ویلي هره ورځ تر 450 بار لری له افغانستانه پاکستان ته اوړي او تر دې او تر 350 بار لری بیا له پاکستان افغانستان ته راوړي. حکومت لری چې له پاکستان افغانستان ته راوړي ډیری تشدې. سوداګر وایي کومې میوې چې له افغانستان په حالت کې پدې خبر ته رسیږي مناسبه بیه لري، خو په وینا یې د تیر کال په پرتله سږ کال د ښې میوې هم بیه کمه شوې ده. ډیر ژر به د بلخ ولایت او ازبکستان ترمنځ الوتنې پیل شي. د ملکي هوایي چلان ادارې د معلوماتو له مخې د ملکي هوایي چلان او ترانسپورت وزارت سرپرست حمید الله اخندزاده د مزار شریف په نړیوال هوایي ډګر کې د ازبکستان د ترانسپورت له وزیر سره لیدلی دی. د ملکي هوایي چلان ادارې څخه په خبرې شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ملکي هوایي چلان او ترانسپورت وزیر حمید الله اخندزاده ورسره مل پلاوي د خپل ازبکستاني سیال او پلاوي سره د مولانا جلال الدین محمد بلخي نړیوال هوایي ډګر په سوز او د الوتنو د بیا پیل په اړه راخیزي خبرې کړې دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي دي دواړو لورو د دواړخیزو همکاریو ژمنه وکړه. مسؤلین وایي ډېر ژر به د کابل په ګډون له ګڼو ولایتونو د هوایي ډګرونو څخه نړیوالې او کورنۍ الوتنې پیل شي. د لغمان قرغیو ولسوالۍ کې یو ملا امام په مرموز ډول وژل شوی دی. ځایي سرچینې وایي د پیښې تېره ورځ شوې چې د قرغیو ولسوالۍ سورابی سیمه کې د عظیم خان جبرخیل جامع جماعت ملا امام نور الوهاب د جماعت دننه کوټه کې وژل شوی دی. مولوی نور الله وهاب اصلا د علي شنګ اوسیدونکی و چې په یاده سیمه کې امام مقرر شوی و. په دې وروستیو کې به په ختیځ کې د مرموزو وژنو کچه لوړه شوې چې خلک یې اندېښمن کړی دي. تر اوسه د یادې پیښې په تړاو د لغمان ولایت رسمي سرچینو څه نه دي ویلي او نه هم کوم چا مسؤلیت منلی دی. د بل خبر له مخې ځایي سرچینې وایي د ننګرهار کامې ولسوالۍ قلعه اخون سیمه کې د اسلامي امارات د سرتیرو پر یو رینجر موټر د سړک غاړې مین چاودنه کړې، خو دا وخت مرګ ژوبلې په اړه یې کره معلومات نشته. د افغانستان او ایران ترمنځ اقتصادي اړیکو د پیاوړتیا او سوداګرۍ برخه کې د اسانتیاو رامنځته کولو هوکړه وشوه. کابل او تهران په همداراز د وارداتو او صادراتو برخه کې د اسانتیاو رامنځته کولو په موخه معلومات شریکوي. دواړو خواوو همداراز هوکړه کړې چې که کابل د هغو اوروژونکو ماشینونو په اړه کره اسناد وړاندې کړي چې ایران ته اړول شوي دي، په اړه به یې څېړنې پیل شي. د اسلامي امارات ویندوی رسنیو ته په یو لیګلی پیغام کې هغه موارد شریک کړي چې د اسلامي امارات او ایران هیواد د استازو ترمنځ پرې هوکړه شوې ده. هوکړه شوې چې د اسلام قلعه دو غارون پر پوله د صادراتو او وارداتو په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کولو په موخه دي کاري ساعتونه څلور ویشتل وړ شي. هوکړه شوې چې په ایران او افغانستان کې د دو غارون اسلام قلعه سړک پراخ شي. هوکړه شوې چې د تعارفو او سوداګرۍ اړوند معلومات به شریکیږي او په اړه به مسلکي پریکړې کیږي. توافق شو چې د راتلونکي یوې میاشتې په ترڅ کې بعد د دواړو هیوادونو با صلاحیت هیئتونه د اسلام قلا دو غارون سرحد کې ټول ستونزې او مسایل تر څېړنې لاندې ونیسي. یو پلاوی به د ایران هیواد د نفت وزارت استازو سره د سون توکو د موضوعاتو د څېړلو په هدف هغه هیواد ته ولیږل شي او د ستونزو او اړوندو مسایلو په اړه به خبرې وکړي. افغان موټر چلوونکو سره به ښه چلند کیږي او که څه پیښ شول قانوني څېړنه به کیږي. موټر چلوونکي چې کله د ګمرک ځانګړې سیمې ته ننوځي د کرونا ټیسټ به اخیستل کیږي. د هغه اوروژونکو ماشینونو چې افغان اړخ یې په اړه ادعا کوي چې ایران هیواد ته وړل شوي که په اړه یې کره اسناد ایراني اړخ ته ورکړل شي نو تر تعقیب لاندې به ونیول شي. هوکړه وشوه چې له دو غارون څخه تر اسلام قلعه پورې د ګازو پایپ لاین ایجاد کړي او وپتیل شوه چې په نږدې راتلونکي کې به کار پیل شي. دغه راز د نورو مواردو سربیره په دې هم هوکړه شوې چې هندوستان ته د دو غارون چا بهار له لارې د افغانستان د تجارتي مالونو او وچې میوې د انتقال د لارو چارو سنجولو په برخه کې به ایراني لوري لازمي څېړنې او مطالعات کوي.
خرغلس بس کې د یو شمېر سفارتونو فعالیت دلته په افغانستان کې او ترڅنګ د بریتانیا د اسلامي امارات سره وضعیت په کتو دی دلته په افغانستان کې اړیکې ګلې دي او ترڅنګ د بریتانیا لومړی وزیر چې دلته راغلی دی له طالب پلاوي سره کتلی دي پر دې موضوع به هم سره بحث ولرو. سلامونه صفای صاحب. سلامونه صفای صاحب، ما واسطه سوري. بلی تاسو مننه. صفای صاحب، دلته به بحث له دې ځای پیل کړو چې په کوردنه نه د یو شمېر هېوادونو سفارتونه پرانیستي دي، حال دا چې دغه سفارتونو تر اوسه د رسمیت پېژندنې په برخه کې کوم اقدام نه دی کړی، خو دغه اړیکې د تیر په څیر باندې ګلل کېږي. دغه اړیکې به څه معنا کېدلی شي؟ ښه، زه فکر کوم چې لومړی دا ده چې په دې کې شک نشته چې په افغانستان کې یو لوی بدلون راغلی دی. دغه بدلون پر بنسټ دغه بدلون هغه څه نو چې دنیای تمه او توقع درلودله، او حتی په داخل کې هم دغه څه توقع موجوده نه و چې په دغه ډول اقل که بدلون یعنی امکان موجود و، ولی په دغه شکل اقل د شکلي لحاظ نه موجود نه و. ځکه تصور دا و چې یو سولیز حل په افغانستان کې په دغه ډول رامنځته شي چې د واک انتقال په سولامیزه طریقه باندې یا د سولامیزه لارې نه نوی حکومت ته یا طالبان و اسلامی تحریک ته یا امارت ته ور انتقال سي. اما متاسفانه د پخواني ولسمشر غني تېښتې په دغه ډول چې دوی د کابل پرېښود، دغه سیاسي جوړجاړی فکر کوم یو بل فصل ته ویوړو او ناممکنه یې کړ چې په طبیعي ډول افغانستان په بهرني اړخ کې د یو ډیر لوی ستونزې سره مخ شو. او د دغه چارې فکر کوم ډیر تاثیر ولس پرې کوي، یعنی قیمت یې ولس پرې کوي. طالبان هم په یو سخت موقف کې دي د نړۍ سره، صحیح ده چې دوی په تیرو درې کالو کې د نړۍ سره موافقانه مذاکرات درلودل په دوحه کې، د امریکا سره تړون د دوی لویه سیاسي لاسته راوړنه په تیر 25 کلن تاریخ کې بلل کېدلی سي. اما په اوس وخت کې هم دوی چې کله واک ته رسېدلي د پخواني حکومت په دغه ډول باندې د واک پرې خودل دوی یو ستونزې سره مخ کړي دي. اما په عین وخت کې ګوره څه تفاوت لري اوس. یو دا دی چې په دې کې شک نشته چې طالبان کله واک ته راګرځېدلي دي اوس دا د نویو کلونو راګرځېدلو نه متفاوته دي. اول دا دی چې پخواني رئیس جمهور خپل استعفا یعنی غیر رسمي ډول باندې اعلان کړی ده، هغه څه چې د په فیسبوک کې لیکلي وو چې د فصل نور پای ته رسېدلی بنا هغه نور یو مستعفي شخص دی او د واک نه تللی دی او خپل استعفا هم ورکړی ده. بنا دغه قانوني مشروعیت هغه څه چې نور دعوه کوي هغه نور موجود نه دی. طالبان اوس په هیواد باندې د ټولو سیمو باندې حاکم دي او دوی یو حکومت اعلان کړی دی، او دغه حکومت سره په سیمه ایزه کچه باندې یو تصمیم دا موجود لري چې انګیجمنت یا راشه درشه موجوده ده په نړیواله کچه باندې د دوی سره د ملل متحد لخوا نه، د نورو نړۍ ځواکونو لخوا نه، هیوادونو لخوا نه. همدا ډول په داخل د کابل کې د سفارتونو شتون هغه دا ده چې یو فعال په بینالمللي اړیکو کې دې ته فعال تماس وایي. فعال تماس دا دی چې دا هر لحظه کې دغه تماس منتج کېدلی شي په کلي مشروعیت باندې یا رسمیت پېژندلې باندې. نو بناً دوی د سیاسي لحاظ نه په ښه موقف کې دي په اوس وخت کې. اما تر هغه پورې چې موږ کامل مشروعیت یا رسمیت پېژندنې پورې ځو، ضرورت دی چې دواړه اړخیزه دغه تماسونه وساتي او د یو بل ترمنځ د باور فضا رامنځته شي. بل اوس همدې موضوع باندې غواړم چې وغږیږو. تر دې وړاندې چې د رسمیت پېژندنې مسله د دوی ترمنځ باندې حل فصل سي، د رسمیت پېژندنې په برخه کې حداقل دوی یو څراغ ښکاره کړي، خو د دوی اړیکې ساتلې دي جاري د پخوا په پرتله همدغه اړیکې هماغه سي پاتې شوي دي. ښایي بیا دا اړیکې د څه لپاره ساتل شي؟ تر اوسه پورې اړیکې کومو موخو لپاره پالل کیږي؟ ګوري اوس نور طالبان په دنیا کې هغه ډله آیسولیټډ یا معزوله ډله نه بلل کیږي. کله چې دوی مذاکرات وکړل اول دا چې په تیر شل کلن د افغانستان په واقعیت کې طالبان د یو اساسي طرف په توګه، په نظامي طرف په توګه او د سیاسي طرف په توګه مطرح و، په دې باندې افغان حکومتونو تیر افغان حکومتونو هم باور درلود او دغه پالیسي موجوده وه. نړۍ هم تقریبا لس کاله وړاندې د دوی سره په تماسونو کې ښکیل و، او دینه هیڅوک انکار نشي کولی چې دوی لوی افغاني او سیاسي نظامي او سیاسي واقعیت و.
نو بنا ان دوی سره خلکیا دوی سره اړیکې دا یو ضرورت هم وکسو کې ونه غوړیم باید دا کار شوی وي. اما کله چې دوی کابل نیولای افغانستان نیولای بنا ان د غړیکې فکر کوم متفاوت دي. دلته په سیمه کې نور تهدیدونه چیلنجونه موجود دي. د سیمې اقلا ډیری سفارتونه اوس د سیمې په کابل کې فعال دي. زه چې هغه څه ګورم د ورای هغه دا چې او دا طالبان ته ډیر نفع کوي او اوسنی حکومت ته د دې دوی کوو غواړي د دې نه ډیر لوی ګټه پورته کولای شي. هغه دا چې یو کلی تصمیم موجود دی. هغه دا چې افغانستان نور باید داخلي جنگ ته ولاړ نشي او دغه فرکسیونونه اختلافات کدي سیمه هیوادونه په خپل منځ کې ملي باید دغه د ډیالوګ او د خبرو د لارې حل شي. نو بنا ان دا یو ډیر مثبت بدلون دی د سیمه د سیاست په سیاست کې د افغانستان په وړاندې. خا دا تر کومه پاتې کیږي دا سوال دی چې دغه سیاست که دوامدار پاتې شي نو بنا ان دینه طالبان او حکومت ډیر لوی ګټه پورته کولای شي. اما ک د دوی ترمنځ د اعتماد جوړونې دغه تماسونه ما چې ورته فعال تماس وویل دغه سفارتي شتون چې په کابل کې دی دلته په کابل کې دی دغه سفارتي شتون نه باید طالبان ډیره لوی ګټه پورته کړي. دغه اوسنۍ حکومت ډیره لوی ګټه پورته کړي او د اعتماد جوړونې فضا باید تقویه شي. دوه اړخیزه مسایل که هغه تجارتي دي که اقتصادي دي که سیاسي دي که د حکومت جوړونې په برخه کې دي یو شی چې ډیر مهم دی دا به موږ درکړو چې هغه څه چې اوس رامنځته شوي دي د حکومت په توګه دا هم یو ضرورت و او هم قابل د فهم دی ځکه دوی واک نیولی نو بنا ان دوی باید خپلو جنګیالیو ته خپلو اعضاو ته قناعت ورکړي. اما په اوږد مهال کې دا هم ناممکنه ده چې تاسو ټول افغانان په دغه ډول باندې د واک نه محروم وساتل شي. فکر کوم نور افغانان او یوې ډلې حکومت دې سره بیا هم په داخل کې ستونزه را پیدا کېدلی شي په اوږد مهال کې هم په سیمه کې او هم په نړۍ کې. بل اوس لکه څنګه چې تاسو ویلي دا یو ښه فرصت کېدلی شي چې نور هیوادونو سره باید په تماس کې اوسي. دا کوم شمېر سفارتونه چې دلته په افغانستان کې اوس فعال دي خپله چارې عادي ډول باندې مخته وړي دا څومره یو زمینه سازي کېدلی شي دغه سفارتونو لپاره چې دلته په افغانستان کې بند شوي دي سفارتونه له دې ځای څخه ویستل شوي دي بلاخره هغوی ته هم دا روحیه ورکولی شي زمینه سازي ورته کولی شي چې هغه سفارتونه دې بېرته مراسې خپل فعالیت دې پیل کړي. که څه هم اسلامي امارات ورته ویلي دي چې دوی کولی شي راشي خپل سفارتونه پرانیزي خو تر اوسه پورې نور هیوادونو څه خاص غبرګون نه دی ښودلی په دغه خبرې په برخه کې چې ګواکې دوی خپل سفارتونه پرانیزي او کنه. درې نقاط دي. یو هغه سفارتونه چې په کابل کې فعال دي د دې هیوادونو نه باید مننه وشي او د دوی د شتون باید یو شتون ته باید په مثبت نظر باندې ولیدل شي او افغانستان د نړیوال قانون پر بنسټ باندې د دوی د هر ډول ډیپلوماټیک مسؤلیت دوی سره د مزید راشه درشي او د دوی د شتون نه په بینلي کچه باندې د ګټه اخیستنې په موخه باندې ټولې لارې چارې په کار واچوي د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت. یو دویمه هغه هیوادونه دي چې سفارتونه په کابل کې د امنیتي دلایلو له وجې نه هغه د تغییر او د بدلون پورې دا ډېره لویه مسله ده. یو نظام بدلیږي د ټول هر څه سره او بل نظام ځای نیسي. بنا ان دا هم قابل د فهم ده هغه هیوادونه چې خپل سفارتونه انتقال کړي دي. خه خبره ده چې ډېره ویلي دي چې موقت ډول باندې یعنی د افغانستان لپاره سفارتونه لمنځ نه ندي وړلي بلکې ډېرې دوه ته انتقال شوي. بنا ان فرصت شته یعنی پر دې معنی افغانستان لپاره د دوی سفارتي تشکیلات موجود دي او دغه فرصت شته چې دغه سفارتونه په هر لحظه کې یا دغه ډیپلوماټیک نمائندګۍ به تکابل ته راوګرځي. دا دویمه برخه ده. بل هغه دي چې سیاسي شرایط لري یا هغه مشروط ډول باندې وړي چې دلته ډیپلوماټیک حضور د لسره پیل کړي. زه فکر کوم هغه سره هم باید په مغه بحثونه مورد د علاقې چې دواړو خو دي هغه سره باید دغه ډیالوګ یا ډیپلوماټیک بحث د اوسنی حکومت له خوا نه دوام وکړي تر څو باندې چې افغانستان د احتمالي معزول کېدلو نه یا په اصطلاح د نړۍ نه د لرې کېدلو د له احتمال نه وژغورل شي. ګورئ یو موضوع ډیره واضح ده چې په هیڅ قیمت باندې باید اجازه ور نه کړو چې افغانستان دا ځل د نویمو کلونو غوندې د نړۍ نه لرې پاتې شي. زمونږ خلکیا په سیمه کې او د نړۍ سره دا دومره مهمه ده لکه زموږ خلکیا چې په داخل د هیواد کې.
بل بیا یو شمېر شنونکي په دې باور دي چې ګواکې دغه کوم شمېر سفارتونه شلته په افغانستان کې پرانیستې پاتې سوي دي، خپل فعالیت ترسره کوي. دا دغه اوسنۍ خپلې چارې د ارزونې په توګه باندې مخته وړي چې ګواکې نوی اسلامي عبارت دوی د ورځوي اغنه ورسره بیا خپل د فعالیتونو د دوام تړاو باندې دوی تصمیم ونیسي. رښتیا دلته اوس لا هم د ارزونې په پروسه کې دوی روان دي کنه؟ هغه باور چې باید موجود وسي په یو نوي جوړ شوي حکومت باندې د باور دوی لري او خپل چارې په دې ډول باندې مخته وړي. خزه فکر کوم دا د هغوی پورې اړه لري او دا طبي خبره ده چې یو دائم یا وګمحاله سفارت شتون یا لړمحاله یا امد د غرزونی په موخه باندې دا ټول په نهایت کې به یعنی دا دغه هیوادونو پورې اړه لري چې هغوی څه ډول خپل سفارت شتون نه ګټ اخلي. طبي خبره ده چې یو نظام تغیر کړي نو بنا ان لمړی مرحله د دې د هر سفارت شتون لخوانه یا ډیپلوماټیک نمائندګۍ لخوانه هم دغه ویچې د نوې حکومت کړنی ژمنی په داخل کې سیاستونه په نړیوال او سیمه ایزه کچه باندې اولویتونه دغه ارزوی او د دې پرانا کې بیا بعدي تصمیمونه نیول کیږي. هغه څه چې مهمه ده چې اوس په بهرنیو چارو وزارت کې تقریبا چې یو مناسب شخص شاغلې متقی د طالبانو یو فعال غړی دی او تجربه کار، یعنی پر دې معنی چې په دغه تحریک کې تر ډیره بریده پاتې شوی دی، د نړۍ او د سیمې او په دوهې دفتر کې هم موجود و. نو تقریبا چې شی د بینلی یا د نړیوالو اړیکو د مدیریت هم تجربه لري او هم دغه ظرفیت په دغه شخص کې زه شخصا وینم. نو بنا ان دغه یو شی انتخاب و او هغه څه چې اوس په کابل کې د دوی تر سره کوي دغه سفارتونو سره د لیدونو دغه پیامونه چې دیږي او په عین وخت کې ګوري یو شی چې واضح دغه دا ده چې نوره نړۍ هم دې ته ماده نه ده چې افغانستان نه لري پاتې سي. پر دې معنی چې بیا دغه څومره چې افغانستان ته ستونزې جوړوي همدومره سیستم یو نړۍ ته هم ستونزې جوړولی سي. ځکه تاسو که هر څومره یو رژیم یو نظام آیسولیټ کوئ هغه نظام د بینالمللي تعهداتونه او د سیمه ییزو تعهداتونه هغه مهمره لري کیږي. نو بنا ان تاسو دوی په زور بیا یو بل سیناریو ته پوش کوئ. نو بنا ان دغه انتخاب زه نه ګورم او که څوک ولري زه فکر کوم دا یو ناکامه معادله ده چې دا تجربه شوې ده پخوا. یعنی زموږ لپاره مهمه څه ده د افغانانو لپاره چې موږ داسې یو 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 چوکاټ کې خپل داخلي اختلافات مدیریت کو او دغه اختلافات په هغه کچه باندې په مللي سطح ته وباسو چې د افغانستان عوام او د افغانستان عام خلک او زموږ ملي ګټې پکې متضرر نه شي. طالبان سره په ډیرې ګوندونو اختلافات لري، ډیرې خلک پر سره د مدیریت په شیوه کې اختلافات لري، په مفکوره اختلافات موجود وي. اما دغه اختلافات باید ته منتج نشي چې په بیرونی کچه باندې افغانستان یا آیسولیټ شي یا د افغانستان په وړاندې هغه ادعاګانې چې نورې یو ځانګړو اهدافو لپاره کوي افغانان هم دغه برخه شي. زه بیا دغه سیاست سره موافق نه یم. بل هلکه څنګه چې تاسو ویلي نړۍ نور نشي کولای چې افغانستان ته خالي پاتې شي او په تماس کې پاتې نشي، اوس یې شمېر ودونه کې بیا د افغانستان سفارتونو په پرانیستو توګه باندې پاتې شي دلته کې فعالیتونه ترسره کیږي ویل کې چې غیر مستقیمه اړیکې دي. دغه غیر مستقیمه اړیکې کولای شي چې د رسمیت پیژندنې په برخه کې مؤثره تمام شي، بل اخره رسمیت دی ورکړي نو اسلامي امارات ته غنو روسه په سفارتونو به بیرته بخپل هغه کوم فعالیت چې په ټپه درېدلې ده نور ودونه کې اوس کې غیر په مستقیم ډول باندې د بیرته د مستقیمه لته راځنه نسی. یو خدای چې تر هغه پورې چې دغه نوی حکومت په رسمي ډول باندې په رسمیت پیژني او دوه اړخیزه سفارتي اړیکې د هیوادونو ترمنځ د دغه نوی واقعیت په بنسټ باندې جوړیږي د افغانستان سیاسي نمائندګۍ خپل دندو ته دوام ورکوي، بل خصوص قونسلي برخه کې زموږ ډیری هیوادوال بیرون دي په ټولو هیوادونو کې دي. نو د دغه ډیپلوماټیکو نمائندګۍ او په دې کې موجود ظرفیت باید د خپل اتباعو ته د خدمات وړاندې کولو لپاره همدغه څه وساتل شي، حفظم شي او د دوی نه په دغه برخه کار واخیستل شي. د بهرنیو چارو وزارت رهبری مکلفه ده چې په داخل کې د هغه مطلوب اعتماد جوړونې پروسه پیل کړي. دوی دغه څه اشاره ورکړم دي او په بهر کې د افغانستان نمائندګۍ سره مسلسل تماس ولري. هغه فکر کوم هغه تفاوت د دیدګاو او هغه اختلافات چې اوس موجود دي مې بیرون ته نه دی راوځي هغه باید درف کی. زه دا هم منم چې هغه سفیرانو په کچه کې څوک موجود وي او خپل سیاسي
لیدلوري شاید ولري د وضعیت نه جدا انګیرنه ولري، هم په نهایت کې دوی مکلف دي ګوري چې د افغانستان د لوړو ګټو تمثيل وکړي په بیرون کې، بنا ان دغه د فرکسیون جوړونې په بهر کې او یا د افغانستان په وړاندې د جبهګیرۍ نه باید په سیاسي نمائندګۍ کې جلوګیری وشي او نه دا د یو ډیپلوماټ دند ده په نهایت کې. بل اوس خو بیا هم له دغو سره سره چې فعالیتونه کوم مستقیمه غیر مستقیمه ترسره کوي په نورو هیوادونو کې د افغانستان کوم سفارتخونه چې دوی یو ډول په بې برخلیک حالت کې بوسیږي، تاسو تر دې وړاندې هم ځینې رپورټونه کتلي چې تاسو استازو ته په غونډو کې د ګډون اجازه نه ورکړي، سفارتونه که څه نه څه فعالیت کوي خو په بې برخلیک حالت کې دي، ته په کوم وخت پورې به دغه بې برخلیک حالت دوام ومومي او بالاخره کوم سفیران چې دي ډیپلوماټان چې په بهر کې دي هغوی په همدغه وضعیت کې خپل دندو ته ادامه ورکوي؟ ګوري اول خدا ته چې د دوی په خلیک واضح دی، دوی دغه یو حالت سره لا تر اوسه پورې نه دی مخ، په افغانستان کې نوې نظام را منځته شوی دا یو واقعیت دی، په خوانی ولسمشر خپل استعفا ورکړی دا تاسو اخرنه د هغه په فیسبوک کې دغه لیکنه وګورئ، هغه چې وایي زما فصل تمام سو په سیاسي لحاظ باندې دا چې د استعفا اعلان کړ، بنا اند د استعفا نه وروسته هر ډول مشروعیت ادعا او یا د پخوانی نظام شتون په بین‌المللي قانون پر اساس باندې نور موجود نه دی، د او د افغانستان په بهر کې چې کوم سیاسي نمائندګي دی هغه د افغانستان ملکیت دی، بنا په داخل کې حکومت موجود دی، هلته د بهرنیو چارو وزارت موجود دی، دغه وزارت اوس ټول سیاسي نمائندګي سره مالی او اداري او سیاسي اړیکې لري، بنا ان یا ډیپلوماټیک رابطه او کانال تامینه خا کمی نمائندګۍ کې دغه یو څه ملاحظات موجود وي او دغه اړیکه دوی نه قائمي دا دوی پورې اړه لري، اما په نهایت کې ما مخې مویل چې د افغانستان ټول سیاسي نمائندګۍ په وس وخت کې بل خصوص د قونسلي خدماتو د ایرای په برخه کې کما د معمول سره سم خپل خدمات وړاندې کوي، په سیاسي کچه باندې هم دوی موجود دي، البته دوی د پخوانی رژیم نمائندگی نشی کولای او نه هغه نریټیو یا روایت ویلی سي، ځکه اقلا که دغه روایت باندې دوی تاکید کوي دا دوی ستونزم ده او نړۍ هم ورسره نه مني او بل هغه کوربه هیواد هم دې ته اماده دي چې اوس په سفارت مشکل ته پیدا کیږي، دا چې تاسو ویلي په تیر حکومت هغه کوم استان دی کوم لوایح چې هغه نه منل کیږي د نوې حکومت په تړاو باندې څه خاص کوم څه نه دی ویل شوی د مشورت په برخه کې د دې کسانو خبره هم نه منل کیږي، خلته بیا هغه هم افغانان چې بهر اوسېږي دلته څومره دوی لپاره سرخوږی پیدا کېدلی شي که هغوی دلته افغانستان ته راتلل غواړي یا مالته اوسېږي په سفارتخونو کې وضعیت ښه نه دی، په مجموع کې خیر نه دی حکومت ته مشورت ورکول کیږي نه هغه کې منل کیږي، تر نړۍ والو موخه خایڅه کېدل شي لږ دغه سی او ناڅرګن حالت څخه سوال باندې خو زه ما پوره وانه ورید، ولی هغه څه چې مهمه ده په بهرنیو اړیکو یا بهرنیو سفارتونو د افغانستان ګوره هغه یو ایډیال حالت کې موږ نه وو، پخوانی حکومت کم که تاسو د هغه مقررین هم په دغه برخه کې وګورئ غیر مسلکی تقریبا په محسوبیت باندې ولاړی، د ډیپلوماټیک دزګان لری اشخاص به تجربه اشخاص د سفیرانو په کچه لیګل کېدل، حتی د تجارتی موخه لپاره دوی لیګل کېدل، دا واقعیتونه باید ومن، بنا ان کوم ایدیال حالت کې سمش نمائندګي البته په دې کې د دین هم انکار نشي کېدلی چې د افغانستان په بهرنیو چارو وزارت کې ډیر باظرفیته وطن دوسته او متعهده اشخاص او ظرفیت موجود دی او وسنۍ حکومت دا غوینه باید ګټه واخلي، دینه باید هم انکار ونه سي، هغه څه چې مهمه ده هغه دا ده چې نوې حکومت نظامی لحاظ باندې دوی برلاسه ترلاسه کړي، په داخل کې لومړی ځل لپاره دوی په ټول افغانستان باندې واک لري، تقریبا چې ټول افغانان په یو نو باندې د بلې جګړې د پایل کېدو طرفدار نه دي، دا په داخل کې د دوی د تقویل لپاره یا د دوی ښه مګر دوی هم په مقابل کې دندې لري، هغه دا ده چې نور افغانان باید ځان سره ومن نوې نسل تعلیم یافته نسل تجربه کار او متعهد نسل، ټول هغه څوک چې په شل کالو کې په افغانستان کې و هغه نه خاینان و نه وطن پلورونکي بلکې هغه د دې وطن صادقه بچین و، ډیری په کې داسې خلک و چې د وطن احساس ورسره او ډیر یو مش یا لږ خلک د بهرنیانو یا په اصطلاح باندې د پردو لپاره فکر کوم په کابل کې اجنډا وي تر سره کولی، بنا ان طالبان باید دغه نظر نه راکښته سي، ولی اساسي
دند چې وشه طالبان لري او ستونزه ورسره په ستونزه کې هغه دا ده چې په بینلی بوت کې یعنی بهرنی بوت کې د دوی دا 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 برخه اسیب پذیره ده او دا په یو متقابل شرایطو باندې ولاړه ده. دوی باید نړۍ ته دغه باندې ورنه کړي چې نور افغانستان ویر کې نور افغانستان د نړیوالو معادلو نه ولویږي. دوی باید په ډیره هوښیارانه ډول باندې دغه لوبه مدیریت کړي، یعنی سیاسي لوبه مدیریت کړي، تر څو افغانستان خدا نه خواسته د بلې کورنۍ جګړې نه هم وژغورل شي او د انټرنیشنل آیسولیشن نه یا د نړیوال اعتبار نه د لویدلو د دې احتمال نه هم وژغورل شي او په نړۍ کې انګیج پاتې شي، یعنی نړۍ سره راکړه درکړه او په سیمه کې د یو فعال غړي په توګه باندې مطرح وي. زه فکر کوم دا ممکنه ده په دې کې دغه هڅې چې روانې دي دا قابل د تقدیر دي، زه چې ګورم اقلا او هغه پیامونه چې اقلا ورکول کیږي او ستونزې هم ډېرې موجودې دي، دغه ستونزې هم قابل د فهم دي. یو نظام په غیر مترقبه ډول بدلون موندلی، بل نظام دغه مدګي نه درلودله چې هم په مالی، اقتصادي، سیاسي، نظامی او په بهرني اړخ کې د مدیریت نه لازمه ظرفیت نه تجربه نه لیدلوری دا درې واړه نه درلودل، دا د بل نظام جایگزین شوی. بناً تر میاشتو پورې باید وخت ورکړل شي او په دغه فرصت کې باید یعنی کار په دې باندې وشي چې دغه خلاوې چې رامنځته شوې دي او په اساسي ډول رامنځته شوې دي، په کلي توګه رامنځته شوې دي، دا باید تعویض شي. بل صفایسه په روسي کې به تیر ورځ د افغانستان لپاره د برېټانیا لمړی وزیر دلته افغانستان ته راغلی او له اسلامي امارات د بارنوي چار سرپرست سره یې کتلی ول. دغه لیدنه په کومه موخه باندې تر سره شوې ده؟ موخه څه کېدلی شي؟ څومره په اوسني حالاتو کې دغه لیدنه ته اړتیا پیدا کېدلی شي چې بل اخره پر روان وضعیت کې به د بدلون په برخه کې مثبت رول ولوبوي؟ ګوره، یو شی چې ډېر مهم دی هغه دا دی چې طالبان او طالبان په دنیا کې په رسمیت پیژندل شوی دی، په دې کې هیڅ شک موجود نه دی. هغه ورځ چې د دوه تړون امضا شوی دی د امریکا د متحده ایالاتو ترمنځ او د طالبان د اسلامي تحریک ترمنځ، بناً دغه انټرنیشنل ریکګنایزیشن د طالبان و او په دغه برخه کې یو لوی ما مخکې دې ته اشاره وکړه چې طالبان یو لوی سیاسي لاسته راوړنه و ده. دویمه برخه دا ده چې د دوی وس په کوم موقف کې دي، دغه نظام چې دوی رامنځته کړ یا حکومت چې دوی جوړ کړی دی دا اوس پوره په رسمیت پیژندل شوی کنه دی، دغه پروسه د مشکل سره مخ ده. په دغه برخه کې طالبان هم یو لړ تعهدات او مسؤلیتونه لري د نړۍ سره او په خپل په داخل کې د دوی په تړون کې هم دغه یو چشته دې ته اشاره موجوده ده. بناً دوی هم باید دغه تعهدات ته ژمن پاتې سي او نړۍ هم مکلفه ده چې دغه د نوي واقعیت او بدلون په نظر کې نیولو سره افغانستان سره باید کامل اړیکو اعادې په برخه کې اقدامات وکړي. زه هغه څه چې د انګلستان د خاص نماینده راتک د ملل متحد یا د سازمان ملل د ټولو ادارو او سیاسي نمایندګۍ شتون په کابل کې او د هغې تمدید په همدا ډول د سیمه ایزو سفارتونو یا هیوادونو سفارتونو شتون او ټول د سیمې لوی هیوادونه تر اوسه پورې په یو څه باندې چې زه یې ګورم او هغه مثبت نښه ده، ادا د چې افغانستان باید د یو بل داخلي او کورنۍ جنګ نه وژغورل شي، دا یو مثبت نظر دی. دغه یو فاکتور په داخل د افغانستان کې ما اشاره وکړه چې نور خلک د دې طرفدار نه دي چې نظام دومره زر زر بدل شي. بناً دا ټول طالبانو ته یو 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 ډیره لوی کومکونکي فاکتورونه عناصر دي، دوی کولای شي چې په دې باندې خپل بهرنۍ آینده سیاست بنا کړي او دغه راشه درس چې موجوده ده زه فکر کوم دا د دې څرګندوینه کوي چې نړۍ نور دا نه غواړي چې افغانستان د نویو مکرینو غوندې هیر کړي، مګر په عین وخت کې د افغانستان اوسنۍ حکومت او دوی هم باید دا درک کړي چې نړۍ په دغه ډول باندې چې د حکومتداري او هغه تعهدات او ژمنې چې په بینلملي کچه باندې د دوه په تړون کې دوی کړی دي هغوی ته باید دوی هم ژمن پاتې سي او افغانان هم د دغه نه یو نسبی رضایت اقلا لاسته راوړي. بل برېټانیا د افغانستان کې خپل اړیکه په شرطونو باندې محدود کړې دي چې یو سلسله شرطونه دي درغه پر اساس باندې به له اسلامي امارات سره خپل اړیکه پالي. خو دغه شرط هغه مسله ده چې اسلامي امارات تل ویل دي چې د شرطونو پر اساس باندې هیڅ یو سره به دوی اړیکه نه پالي. که شرط په مینس کې رامسته کیږي او خودل کیږي دا د اړیکه پر غولو کې ستونزې جوړولې؟
خیا زه ګوري امریکا متحده ایالات یا بعضی غربي هیوادونه تقریبا څلوېش کال کېږي د ایران سره سفارتي اړیکې نه لري، درسته ده؟ شرایط مسله ګوره هغه متفاوته ده. څه ډول شرایط مطرح؟ اول دا ده چې هر ډول ستونزه په بهرنیو اړیکو کې هغه باید د لامل نسی چې ډیالوګ خبرې او ډیپلوماټیک راشه درسه دا قطع سي. دا یو اصل دی، وایي کله چې تاسو خبرې ختموي معنا دا ده چې تاسو هغه خشن د رابطې مرحله پیل کیږي، نو بنا اندغه ته باید په هیڅ شرایطو کې اجازه ورنکړل شي. که شرایط هم وي باید خبرې دوام وکړي او دغه شرایط واضح شي چې څه دي. هغه د افغانستان استقلال، هغه د افغانستان ارزښونه، هغه د افغانستان ملي ګټې زیانمنې کوي که نه. اوس که دغه شرایط وي چې ښځو حقوق او د ښځو د تعلیم په برخه کې شرایط وي، نو دا خو د بهرنیو شرایط باید ونه ګڼل شي. دا زموږ د افغانانو غوښتنه ده، زموږ نجونو، زموږ لورګانو، دوی ته باید دغه د تعلیم زمینه مساعده شي. طالبان هر څومره زر چې کېدلی سي، نوی حکومت هر څومره زر چې کېدلی سي، باید دغه ستونزه نور د بین المللي اړیکو نه راکښته کړي. یعنی د نجونو لپاره د مکتب ته د تګ زمینه په عاجل فرصت کې باید برابر شي. دا باید د مذاکراتو او د بهرنیو هیوادونو سره د مذاکراتو یو ماده نه وي، یو عنصر نه وي. زموږ ښځې دا زموږ اولاد دی، دا زموږ ټولنه ده او موږ یو افغانان یو په نهایت کې، او دا د دوی حق دی، اساسي حق دی. دا نه د بهرنیو حق دی چې وی غواړي زموږ لپاره، او نه دا د طالبانو حق دی چې زموږ نه دا حق واخلي په نهایت کې. بناءً که دغه مسایل وي او که نور مسایل وي، شرایط وي، هغه باید واضح شي. طالبان یې واضح کړي، نوی حکومت یې واضح کړي. که د افغانستان د استقلال پورې اړه لري باید دوی استادګي وکړي، خپل ولس سره پرې وغږېږي. اما که معقول شرایط وي، قابل د حل وي، نو فکر کوم چې په بین المللي اړیکو کې او یا په ډیپلوماټیکو اړیکو کې هر څه باندې بحث کېدلی سي او هر څه باندې توافق رامنځته کېدلی سي. داسې توافق چې ټولو طرفونو ته قابل د قناعت وي او په نهایت کې د ټولو ګټې پکې خوندي وي. دغه هم ډیپلوماسي ده او هم دغه د بین المللي اړیکو مدیریت دی. ډېره زیاته مننه ژوندی صفای صاحب، مننه. د سسی چار شنون که خاقلی صفه صفه چیمگا سر باس کرو سمزولنده دمید. خراغلاس خبرونو دوام تا بریتانیا له اسلامی امارات سره وضعیت ته په کتو اړیکې رغول غواړي. تېره ورځ د افغانستان لپاره د بریتانیا د لومړي وزیر ځانګړي استازي سایمن ګاس او افغانستان کې د بریتانیا شاه ظفیر د اسلامی امارات د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره لیدنه کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت وین عبدالقهار بلخي پر خپل ټویټر لیکلي، د بریتانیا ځانګړي استازي د لومړي وزیر بوریس جانسن له قول ویل چې دوی له اسلامی امارات سره حالاتو ته په کتو اړیکې رغول غواړي. عبدالقهار بلخي لیکلي، د بهرنیو چارو سر پرست وزیر امین خان متقی د برېټانیا استازو ته وویل چې د بهرنیو ودونو دی د افغانستان د نوي حکومت د کمزوري کولو پلان نه جوړوي، بلکې په وینا په دې اساسو شرایطو کې د اړیکو او همکاري برخه کې مثبت ګامونه واخلي. بل پلو د برېټانیا د بهرنیو چارو وزارت ویلي، دوی د اسلامي امارات له چارواکو سره په افغانستان کې د بشري بحران د حل د افغانستان نوري نړۍ ته د ګواښ نه پیښېدو، له افغانستان وتونکو کسانو ته د لارې ورکولو او اقلیتونو او ښځو د حقوقو د ساتنې په اړه خبرې کړې دي. د افغانستان د لومړي وزیر مرستیال د برېټانیا له استازو سره په لیدنه کې غوښتنه کړې چې نړیواله ټولنه دې د افغانستان پانګه بیرته افغانانو ته وسپري. تېره ورځ ملا عبدالغني برادر او ملا عبدالسلام نیفي د افغانستان لپاره د برېټانیا له ځانګړي استازي سایمون ګاس سره لیدلي او په یو لړ موضوعات یې خبرې کړې دي. قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر وایي ډاکټر نعیم پر خپل ټویټر لیکلي، د ملا برادر له قوله لیکلي، له برېټانیا او نړۍ سره ښې اړیکې غواړي او له نړیوالې ټولنې یې غوښتنه کړې چې د افغانستان پانګه بیرته افغانانو ته وسپري، ځکه په خبرې دا د افغان ولس حق دی. سایمون ګاس د ملګرو ملتونو او نورو نړیوالو سازمانونو له لارې د افغانستان سره د خپل هېواد بشري مرستو د دوام ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې برېټانیا غواړي افغانستان کې رغنده رول ولوبوي، خو په وینا یې دوی ته دا مهمه ده چې نجونو ته د لوړو زده کړو حق ورکړل شي او اسلامي امارات ډاډ ورکړي چې افغانستان به د نورو هېوادونو لپاره ګواښ نه جوړوي.
د افغانستان بانک خبر ورکړی چې هیواد کې د راکړه ورکړه په افغانۍ وشي. د افغانستان بانک ویلي د یاد بانک د 3/3 مادې سرسه د افغانستان دودیزې پیسې او پولي واحد افغانۍ دي. له همدې امله له ټولو افغانانو دولتي او خصوصي ادارو موسسو څخه غوښتل کېږي چې په قراردادونو پولي معاملو او نورو اقتصادي راکړو ورکړو کې له افغانیو کار واخلي. د اسلامي امارات وایي زبیح الله مجید پر خپل ټویټر د یاد بانک له ادرسې لیکلي دا چاره به اقتصادي پرمختګ ته لار هواره کړي. هم افغانان هم غواړي چې په ټولو سرحدي او مرکز ولایتونو کې د ګاونډي ودونو پیسو باندې راکړه ورکړه ونشي او ورڅ دې په افغاني کې خو په دې چاره کې د حکومت جدي او عملي اقدام ته اړتیا لیدل کېږي. جلال آباد ښار کې 15 تنو ته مرګ ژوبله اوخته ده. ځایي سرچینې وایي چې نن سهار د جلال آباد ښار دریمه ناحیه لغمان اډې سیمه کې د اسلامي امارات په سرتیرو برید شوی دی. په دغه برید کې دوه طالب سرتیري وژل شوي او درې ملکیان ټپیان دي. د سرچینې په وینا چې له اسلامي امارات سرتیرو نه وسلې هم برید کوونکو له ځان سره وړي دي. د برید پخلی د اسلامي امارات رسمي سرچینې نه کوي او کومې وسله والې ډلې مسؤلیت تر دې دمه نه دی منلی. ننګرهار کې په دې وروستیو کې 14 هدفي بریدونه او مرموزې وژنې له بل هر وخت لوړې کچې ته رسېدلې او هر ورځ سخار او لسولې د ورته پیښو شاهدان وي. د اسلامي امارات سربیره چین هم رد کړه چې ګواکې په باګرام پوځي اډه کې چینایي ځواکونه ځای پر ځای شوي دي. کابل کې د چین سفیر وانګ یو ویلي د اوازې هغه کړي خپروي چې افغانستان کې پټې موخې لري. وانګ یو باګرام ته د دوی د هیواد کوم څوک نه دی ورغلی. وړمه ورځ اسلامي امارات هم دا اوازې په کلکه رد کړې دي. تر دې وړاندې داسې اوازې خپرې شوې چې ګواکې چینایي الوتکې باګرام کې ښکته شوي دي او هلته له درې میاشتني ځنډ وروسته یو ځل بیا څراغونه روښانه شوي دي. ترکمنستان او ازبکستان افغانستان سره په خپلو ژمنو ولاړ دي. تېره ورځ د ترکمنستان او ازبکستان ولسمشرانو ویلي دي دوی د افغانستان له خلکو سره په خپلو ژمنو ولاړ دي. د ترکمنستان ولسمشر قربان قلی بردی محمد دوف له خپل ازبکستاني سیال شوکت مرزایف سره په یوه ګډه خبري غونډه کې دا خبرې کړې دي. دواړو ودونو ویلي له افغانستان سره بشري مرستې او همکاریو ته چمتو دي. د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مخ د شته ستونزو سره هره ورځ پاکستان ته له افغانستان شاوخوا 450 بارۍ لاری اوړي. د اسلامي امارات پر اتک سره له هند، عرب امارات او یو شمېر نورو هیوادونو سره سوداګریزه راکړه ورکړه په ټپه ولاړ ده، خو پاکستان سره څه ناڅه روانه ده. تورخم کې د پاکستاني ګمرک مسؤلینو رسنیو ته ویلي هره ورځ تر 450 بار لاری له افغانستان پاکستان ته اوړي او تر 350 بار لاری بیا له پاکستان افغانستان ته راوړي. خو کومې لارۍ چې پاکستان افغانستان ته راوړي ډیرې تشدي سوداګرۍ وایي چې سوداګر وایي کومې میوې چې له افغانستان په ښه حالت کې پیښور ته رسیږي مناسبه بیې لري، خو په وینا د تیر کال په پرتله سږ کال د ښې میوو بیه هم کمه شوې ده. ډیر ژر به د بلخ ولایت او ازبکستان ترمنځ الوتنې پیل شي. د ملکي هوایي چلان ادارې د معلوماتو له مخې د ملکي هوایي چلان او ترانسپورت وزارت سرپرست حمیدالله خانزاده د مزار شریف په نړیوال هوایي ډګر کې د ازبکستان د ترانسپورت له وزیر سره لیدلې دي. د ملکي هوایي چلان ادارې څخه په خبرو شوي خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ملکي هوایي چلان او ترانسپورت وزیر حمید اخندزاده او سره مل پلاوي د خپل ازبکستاني سیال او پلاوي سره د مولانا جلال الدین محمد بلخي نړیوال هوایي ډګر په ستونزو او د الوتنو د بیا پیل پاړه هر اړخیزي خبرې کړې دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې دوړو لورو د دوه اړخیزو همکاریو ژمنه وکړه. مسؤلین وایي ډېر ژر به د کابل په ګډون له ګڼو ولایتونو د هوایي ډګرونو څخه نړیوالې او کورنۍ الوتنې پیل شي. د لغمان قرغې ولسوالۍ کې یو ملا امام په مرموز ډول وژل شوی دی. ځایي سرچینې وایي یاده پیښه تېره ورځ شوې چې د قرغې ولسوالۍ سورابي سیمه کې د عظیم خان جبرخیل جامع جومات ملا امام نور الوهاب د جومات دننه کوټه کې وژل شوی دی. مولوي نور الوهاب اصلا د علي شنګ اوسیدونکی و چې په یاده سیمه کې امام مقرر شوی و. په دې وروستیو کې په ختیځ کې د مرموز وژنو کچه لوړ شوې چې خلک اندېښمن کړی دي. تر اوسه د یادې پیښې په تړاو د لغمان ولایت رسمي سرچینو څه نه دي ویلي او نه هم کوم چا مسؤلیت ونه لدی. د بل خبر له مخې ځایي سرچینې وایي د ننګرهار کامې ولسوالۍ قلعه اخون سیمه کې د اسلامي امارات د سرتیرو پر یو رنجر موټر د سړک غاړې ماین چاودنه کړې، خو د اوختې مرګ ژوبلې په اړه معلومات نشته.
اسلامی امارات وای د هوایی ریم د دفاع ساتلو ورته لري د هواد پر هوایی ریم د درون الوتکو له غزبو وروسته کابل له واشنگتن غوښت شي دوی ته د پات تړون ته پابند پات شي. کورنۍ چارو وزارت ویلي امریکا سره د افغانستان د هوایی ریم د خودی ساتلو په برخه کې تر یو حده توافق ته رسیدلی دي. په افغانستان کې د امریکا د شل کلن پوځي ماموریت لپاره ته رسیدو وروسته وخت نا وخت د افغانستان په هوایی حریم د امریکا د ډرون الوتکو غزمو اندېښنې راپورته کړي. د امریکایانو له وتلو وروسته اوس د افغانستان هوایی حریم له واکه وتلی او هر وخت د دې ګواښ شته چې د افغانستان له فضا نور هیوادونه ناسمه ګټه واخلي. د کورنیو چارو وزارت وایي د افغانستان اسلامي امارت د افغانستان د ځمکني او هوایی حریم ساتونکی دی او د یو خپلواک هیواد په توګه حق لري چې د خپل حریم نه دفاع او ساتنه وکړي او په دې برخه کې امریکا سره تر یو بریده توافق ته رسیدلی دي. امریکایي چارواکو سره د امریکایي لوري سره د موږ خبرې روان دي او تر ډیره حده موږ یو توافق ته رسیدلی هم یو. موږ په خپل منځ کې د دوحې تړون لرو. په هغه تړون کې دغه ټول موارد واضح شوي دي او د امریکایي لوري نه موږ غوښتنه کړې ده چې دغه تړون ته ژمن پاتې شي. اسلامي امارت د هیچا سره منازعه نه غواړي، جنجال نه غواړي. امریکایانو له افغانستانه د وتلو پر مهال رادار او دفاعي سیستم هم تخریب کړی دی. تحلیل کوونکي وایي اوس د سیمې هیوادونو ته دا چانس شته چې د افغانستان له فضا څخه د استخباراتي موخو لپاره کار واخلي. او په سیمه کې هم ډیره قوي استخباراتي جګړه د سیمې هیوادو ترمنځ جریان لري او د سیمې هیوادونه کولی شي زموږ د هوایي حریم څخه په ډیرې راحتۍ سره د خپل استخباراتي او کشفي الوتکو ذریعه د خپل هیواد په ګټه کار واخلي. طالبان د حکم طرف په توګه اوس په افغانستان کې باید دوی دا ظرفیت پیدا کړي چې افغانستان فضا د څار او د مراقبت په فني ډول باندې دغه ظرفیت دوی پیدا کړي. فکر کوم چې دوی لا تر اوسه پورې دغه ظرفیت نه لري. دویمه خبره دا ده چې هر هغه بین المللي نظامي طیارې چې د افغانستان فضا ته پرته د مشروع قانوني سند نه رانوزي دا د بین المللي قانون او د بین المللي اصولو خلاف او یو ډول تیری دی. د افغانستان د هوایی حریم د کنټرول لپاره تیر حکومت د یو پیاوړي سیستم په څ باندې 300 میلیون ډالر خبره کړې و چې ل درې برخو یوې ورکړل شوی او نورې پاتې دي. باور دا ده چې اوس قطر او متحده امارات غواړي چې د افغانستان د هوایی حریم په برخه کې پانګونه وکړي. خرق لاس صدرونه کو سمزو بلخ تل خپل امکار جاوید واک سره بس لرو. سلامونه واک سره وخت بخیر. سلامونه ستړي مشي. واکس د بلخ کې د بلخ میشتو د وضعیت په اړه راته وای. ډیره مننه. مزار شریف ښار کې په دې وروستۍ ورځو کې وضعیت تر ډیره نورمال شوی دی. خلک د تیر په څیر خپل کاروبارونو ته ستانه شوي دي. همداراز تجارتي راکړه ورکړه له ګاونډیو هیوادونو سره بیرته تقریبا د نورمال کېدو حالت ته راغلی ده. په ښار کې دننه یو شمېر شرکتونو چې پخوا تړلي وو هغوی خپل کارونه پیل کړي. مثلا د بیلګې په ډول د غوړو ځینې څو فابریکې وې چې پخوا یې فعالیتونه بند وو اوس بیرته پیل شوي دي. همدا خو یوه ستونزه اوس هم لا پر ځای ده چې په عادي ډول باندې د هغو کسانو دپاره چې تورزنی شکل باندې به کار کو مزدوری به کول او روپی به غټلې کور د پاره دا غوی هو هم په جدي مشکل کې دي. د خار په چوکونو کې هر څار لیدل کېږي چې لاسونه کسان د کار د پاره راوځي خو د ورځې په وګدو کې ډیرای دغه کسان بیرته په پرته لري چې کار عمومي خپل کورونو ته ستنېږي چې دا اوس هم یو جدي ستونزه ده. او تر دې راه چارواکي وایي چې د پټول هیواد کې د اقتصادي وضعیت چرخش سره به دغه ستونزه هم تر ډیره حل شي. اوس اساسي ستونزه په بلخ کې څه ده چې خلک روزمره ډیر سخت دغه وضعیت څخه کړیږي او بالاخره د ناامیدۍ په برخه کې دی اوسېږي او بیرته کورونو ته پرته له کومې ګټې ورځي وځي. اساسي ستونزه د بلخ د خلکو څه کېدلی شي؟ یوازې همدا بیکاري ده که نه شته ځینې نورې ستونزې او مشکلات هم چې د بلخ خلک ننګوي؟ زما په نظر تر ټولو پورې چې من خلکو سره تر کومه ځای چې من خلکو سره غږېدلی یو لوی مشکل دا دی چې هماغه په لویه کچه اقتصادي مشکل دی. د ټول هیواد په کچه باندې چې ډیری کاروبارونه تړل شوي دي. همداراز هغه اقتصادي کرخښت اوس هم تر ډیره پورې
ورو شکل روان دی یا په ټپه ولاړ دی، دغه دغه ستونزې جدي ګڼل کیږي. نو دغه تاثیرات په بلخ کې هم دي، مثلا ډیری خصوصي شرکتونه چې په خوا غوي لسنه او سلګونه کارمندان درلود، هغوی خپل فعالیتونه درولي، مسؤولین له هېواده بهر تللي، په تېرې یوې نیمې یا دوه میاشتو مخکو تحولاتو پر مهال، نو هماغه خلک بیکاره شوي. یا مثال ډیری کسان، ځینې کسان چې موږ ورسره په ښار کې مخ شوي یو، هغوی د کار دپاره راوتي، هغه کسان دي چې په خوا یې په حکومت کې په ټیټو څوکیو یا ټیټرتبه مامورین وو، د میاشتې شپږ اووه زره افغانۍ معاش درلود، خو هغوی اوس دغه معاشونو بندښت له امله هغوی مجبوره شوي تر څو سړک ته ووځي، ښار ته ووځي، او د کار په لټه کې شي، خو تر ډېره پورې نه توانېږي تر څو هغوی کار ومومي. بل له دې ورخه تاسو تجارتي راکړې ورکړې ته اشاره درلودله چې بیرته دې حالت راګرځېدلې دي. سوداګر څه وایي چې رښتیا هم د دوی د حکم راکړې ورکړې چې تاسو ویلي دې حالت راګرځېدلې دي، حالت کې دي کنه دې په مجموع کې کوم شته ننګونې چې دوی په مقابل کې پاتې دي، د دوی کار په مقابل کې خنډ جوړېدلی شي؟ نو یې ننګونه تر پرون ورځې پورې، تر وړمې ورځې پورې د دوی په وړاندې، د سوداګرو په وړاندې دا و چې په بانکونو کې لا هم د پیسو پر لیک باندې محدودیت و. خو یو څه چې تیر ورځ موږ ځینو سوداګر سره وغږېدو، هغوی ویل چې دغه ستونزه اوس هم په حل کېدو ده او ممکن په یوه یا دوه ورځو کې په بشپړ ډول حل شي. ځکه مرکزي چارواکو دوی ته ډاډ ورکړی چې د دې ستونزې د حل لپاره هغوی اقدامات پیل کړي، دغه ستونزه کال شي تر ډېره پورې به سوداګرو لاس خلاص شي، تر څو هم په هېواد دننه په مزار ښار کې او هم همدا ډول د شمال د بندرونو لارې له منځنۍ آسیا هېوادونو سره خپله تجارتي راکړه ورکړه بېرته پیل کړي، چې دغه ستونزه اوس ویل کېږي تر ډېره پورې حل شوې ده. او نور په ښار کې په داخلي کچه باندې هغه تجارتي راکړه ورکړه تر ډېره پورې ښه شوې او خلک ورنه خوشحاله دي. بله، د توکو بیې کرا وګرځېږو چې په بلخ کې د توکو بیې څومره دي، که څه هم ویل شي دي چې هلته هم د توکو بیې په بېسر ډول باندې لوړې شوې دي؟ بالکل، یوه ستونزه همدغه ګڼل کېږي دلته، سره له دې چې دلته توقع دا ده چې ډیری تجارتي اموال ازبکستان او همدارز د منځنۍ آسیا نور هېوادونو د ایرتان بندر له لارې راځي چې هغه په بلخ کې موقعیت لري، نو لویه کې توقع دا ده تر څو دلته د کابل او نورو ولایتونو په پرتله توکي ارزان وي. خو له بده مرغه په بازارونو کې توکي ورځ تر بلې د توکو قیمتونه لوړېږي، او د بلخ د سوداګرۍ خونې د چارواکو په وینا یو په بانکونو کې د پیسو باندې محدودیت یو لامل دی چې له امله په بازارونو کې توکي لوړېږي. دویم لامل چې جدي هم ګڼل کېږي هغه دا ده چې دوی وایي تر اوسه پورې کوم واردات چې کېږي دا د هغو قراردادونو له مخې کېږي چې د تېر حکومت پر مهال له ازبکستاني تجارتي کمپنیو سره لاسلیک شوي وو. دوی وایي که د ژمي تر له موسمه مخکې دغه قراردادونه نه وینه شي، همدارا سوداګر یو ځل بیا خپل دا تړونونه له ازبکستاني او د منځنۍ آسیا د نورو هېوادونو له تجارتي کمپنیو سره نه وینه کړي، نو د دې امکان شته چې دغه کم مشته قیمتونه چې دي دا نور هم لوړ شي او ډېر خلک به د خوراکي توکو د اخیستو توان بیا نه لري. بل اوس کې خلک څومره شکایت لري لمدغه توکو د بیل وړې دوه څخه څومره اسلامي امارات دغه موضوع شریک سوی ده په مقابل کې د اسلامي امارات خبرګون بیا څو کوم اقدام شوی دی کنه ده شي؟ چارواکو بار بار دا ویلي ژمنه کړي چې دوی به هڅه وکړي تر څو په بازارونو کې د خوراکي او غیر خوراکي موادو نرخونه ټیټ شي یا کنټرول شي. خو په عملی دګر کې تر اوسه په مزار ښار کې چې موږ دلته شاهدان یو خلکو سره غږېدلی یو، داسې کوم څه نه لیکي چې د اقل بازار د کنټرول شي یا د نرخنامه ټاکل شوي د توکو د خرڅلاو لپاره، چې له همدې امله خلک هم شکایت کوي. د دې یعنی د هرې ورځې په تېرېدو د توکو په بایو کې لوړوالی راځي. د بېلګې په ډول تېره اونۍ یو 50 کیلوی بوجی اوړه په 2000 افغانۍ و، خو په دې اونۍ کې 2200 ته پورته شول. همدغه سه نور توکي هم
نو د خلکو غوښتنه دا ده تر څو دولت، حکومت، سیمه ایز حکومت او مرکزی حکومت دغه برخې ته توجه وکړي او د خلکو اقتصادي حالت ته په کتو تر ډیره کوشش وکړي چې نرخنامې وټاکي او په بازار کې د احتکار او د سوداګرو په د خپل سری مخه ونیول شي. مننه ډیر زیات مننه واکسي کور ودان مننه خیر سه جاوید واکل بلخ څخه زموږ همکار د بلخ د خلکو د وضعیت ستاره موږ سره معلومات شریک کړل. اوس هم زو اماراتو ته الته اماراتو کې د اقتصادي چارو له شونیک ښاغلي خان محمد سرپرست خان سره د افغانستان په صادراتو باندې بحث لرو چې په دې وروستیو کې څومره اقتصاد ضربه لیدلې ده، کومې اساسي ننګونې د اقتصاد د ودې پر مقابل کې پرتې پر موږ موضوعات سره بحث لرو. سلامونه خان صاحب، وخت بخیر. مننه، سلامونه تاسو ته او سلامونه ورسته خان محمد سرفراز باز ده و تخت تجارت سروای گزاری ده و در انشا رئیس اقتصادی شنون کنه این خانسی باز لدیزه پیلوی چه افغانستان اقتصادی پلاوات سمرا یو ضربه لیدلی ده پا نوی تعاول سرا ده افغانستان اقتصاد کمه کچه که ده؟ مننه، افغانستان پا ده تیره تقریبا دو میاشتو که ده اقتصادی پلاوات ډیره زیاته ضربه لیدلې ده. کار کم شوی، روزګار کم شوی دی، راکړه ورکړه بیس ډیره کمه شوې، صادرات کم شوي، هوایي دهلیزونه یا کوریدور هوایي بیخي په ټپه ولاړ دی، وارداتو کې هم څو مشکلات لرو، واردات هم کم شوي دي، ترانسپورت کې هم مشکلات لرو، ترانسپورت یعنې انتقالات کم شوي دي. په مجموع کې اقتصادي وضعیت کې په دغه تیرو دوو میاشتو کې تر ننه پورې ډېر زیات مشکلات راغلي دي او مشکلات شته دی. بلې، او سرفراز په مجموع کې اساسي ستونزې څه کېدلی شي د همدغې اقتصادي ودې د پرمختګ پر وړاندې چې بالاخره صادرات دي که واردات دي، په دغه برخه کې هېواد ته د تګ راتګ په برخه کې مشکلات ستونزې پیدا شوې دي، دغه صادرات چې پخوا په کچه باندې کېدل اوس په هغه کچه باندې نه ترسره کېږي؟ ښه، دغه خو یو خو مطلق موږ دغه تیر نظام ړنګ شو، په ځای باندې بل حکومت راغی، هغه سرپرست حکومت دی د امارات اسلامي د پلاوه حکومت راغی. یوه خو دا ستونزه وه په مجموع کې، بله دا ستونزه وه چې دنیا زموږ سره هغه کوم مخکې حکومتونو سره چې روابط ساتل هغه روابط کې مشکلات پیدا شو او هغه روابط هم ستونزمن شو. د هغه روابطو د ستونزو په بنیاد باندې زمونږ هغه کمې پیسې یا شتمنی چې په بیرون کې وه هغه کنګل شوه، هغې ته مونږ لاسرسی پیدا نه کړو. او همچنان زمونږ بانکي سیستم ته هم ضرر ورسېدو، بانکي سیستم سکوت سره مواجه شو. دغه ټول عاملونه باعث دې شو چې یو اقتصادي رکود منځته راشي، یو اقتصادي مشکلات منځته راشي. نو تر اوسه پورې دغه اقتصادي مشکلات افغانستان کې شته دي او اوسه پورې له کومې اگر چې سلو سلو بعضې مسایل موږ ګورو لکه دغه د ټیټیانو د خلاصېدو په ارتباط باندې چې یو څو اقلامو ته امارات اسلامي بانکونو ته هدایت ورکړی دی چې هغه کومې ټیټیانې چې اولیه موادو ته وي او د صادره هغه د تولید د مواد خام موادو د وارداتو په خاطر وي او ادویه بابو په خاطر وي، نور اقلام یې دغو دپاره اوس اجازه ورکړي ټیټیانو ته، خو اګر چې دا بسنه نه کوي. او همچنان زمونږ صادرات ډېره ضربه ولیده، صادرات او زمینی پلو موږ صادرات لرو خو کوم هوایي یا دالیز یا هوایي د لار نه چې موږ صادرات لرل هغه په ټپه ولاړ دي او هوایي دالیز هم اوس تړلی دی. او همچنان هغه کومې پیسې چې د مونږ صادر کوونکي نورې دنیا ته مواد لیږي هغه پیسې مونږ افغانستان ته نشو انتقالولی، هغه پیسې مونږ اوس باید درې هېواد ته انتقال کړو. نو دا ټولې هغه ستونزې دي چې د اقتصادي مسایلو په ارتباط باندې افغانستان خلکو ته پیدا شوې، تجارت ته پیدا شوې، نو دغه ستونزې لرو مونږ.
بل یو مسله کوم د صادرات په خوا په پارتل اوس بیا مغه کچه کې د ماس صادرات روان کیږي خو کومه خاص عاید چې باید ترلاسه شي یا خو بازار ولري دغه بازار نشته اله څه د پلو لاس باندې هغه څه تر سره کیږي کنه نور کومه عوامل شته چې بل اخره د صادرات په برخه کې په خوا په پارتل د دوی عاید یا مکار مغه اندازې خو خو اوس دغه څه نه ترلاسه کیږي د سده چې وو مونږه زميني د زمکه د لارو نه البته د بنادرو نه زميني بنادرو د لارو نه مونږه صادرات خدي روان دي صادرات کول شو خو دغه منصر په دې زميني صادرات په څنګه البته یو هوایی کوریدور یا هوایی دالیزو چې هغه نه هم مونږ د صادرات کول بله اغه او اغه دالیز وو سولار ده نو مونږ په دې اوتاق تجارت همیشه کوشش کړی ده چې دغه کم صادرات مونږه د هوایی دالیز رنګ نه لرو چې دغه د پاره بیرته اسانتیا راولو او کوم سوند چې مخکې مونږه د ایرلاینر مسره لرو اغه حل شي حکومتونه حل کی او مونږ بیرته وو توانیږو اغه صادرات بیرته بحال کړو دا یو اغارته اغه زمونږ کارونو پورې تړلې ده چې مونږ باید دا کم کارونه چې مخکې لرو دا وکړو چې بیرته اغه وایي کوریدور مونږ فعال کړو او هم چې نن د اوایي صادراتو په اغه کې چې مونږ صادرات لرل اوایي په علاوه ملکونو ته اغه مونږ وټوانیدو چې مونږ خپل مالولو ته په دنیا کې البته اروپאי ملکونو کې عربي ملکونو کې چین کې بازارونه پیدا کړي د اماغه په بنیاد باندې مونږ وکولای شو چې زميني صادرات د مونږ ډیر شي نو دا مونږ د پاره یو اساسي مشکل ده د مونږ د پاره یو اساسي د تجارت د پاره یو لاسراوړنه چې مونږ وایي کوریدور باید یا هوایی یا دهلیز باید به ته بحال شي چې مونږ صادرات په نارمل شکل باندې مخکې بوجو بله اوس څنګه کول شو سرفراز چې هم دغه بازار مندنې ته ودا ورکړو موږ دلته د هیواد لپاره بازار مندنه وکړو هغه که د زمکه لاروي کوي لاروي یا وای د لزلو لاروي بیرته دغه پرانیست مراسم کې د بیرته دغه د هڅو د لړۍ جاري کول او روان ساتل په برخه کې بیت اسلامي امارت څه کارونه وکړي تر څو بازار مندنه په افغانستان کې د پخوا په پرتله نورم پیوړی شي ها دا خو اوس ایواز د امارت مسولینو نه دا البته په دنیا کې د ټولو حکومتونو دا مسولیت دی لکه څنګه چې نور حکومتونه کوشش کوي چې د خپل تجارت لپاره د خپل خلکو لپاره د ملکونو سره د هیوادونو سره البته د همسایګانو سره منطقي وادونو سره بل خصوص په ټوله کې د نړۍ وادونو سره په سیاسي روابط داسې بحال کې سیاسي روابط داسې جوړ کې چې هغه سیاسي روابط باید ستدي شي چې په هغه کې تجارت خو ده وتی تجارتی مسایل د لپاره لا راواره شي نو موږ د امارات اسلامي د چارواکو نه د غوښتنه ده چې دوی باید زر تر زر البته د اول د همسایګانو سره بیا د منطقې دی وادونو سره بیا د نړۍ دی وادونو سره دا سره وب جوړ کی دا سه فزارا منس کی دا سه لاستراولن ولري چې موږ وکول شو چې هم په صادراتو کې هم په وارداتو کې موږ د لپاره خا زمينه مسايده شي خ کار وکول شو خ بازارونه راته پیدا کول شو او خ تجارت وکړو د منګ د نړۍ سره نو دغه سیاسي روابط ورستل بر خشي پرنګ شي او د ملکونو سره منګ خ روابط پیدا کو یمنګ د تجارت لپاره د یو ډیر زیات سہولتونه پیدا کی سہولتونه ایجاد ای منګ په اسانه کول شو چې دنیا سره تجارت وکړو بل یو بل مسله د اقتصاد د ودی پر برخه کې چې اوس په تازه را مسسې ده د ګاونډي وادونو لوري هغه د لار بندیدل دی هغه د لار بندیدل څومره صادراتو کې ترڅنګ بیا واردات کې مشکلات پیدا کولی سي بل اخره دا د دې سبب کې هغه کوم بازار ته چې په اقتصادي لحاظ او تارتیا او ضرورت پیدا کیږي د ډیر ځات خاندو او مشکلات پیدا کړي او موږ خو چې همیشه صادرات کړی دي یا واردات کوو دا د بنادرو د لار نه کو یعنی مرزي کوم ځای کې چې د منګه بنادر د مرزونو کې منګه د لار نه صادرات او واردات لرو د لارې باندې د ملکونو د پلاوا دا د تجارت د لپاره غټه سمزه جوړي کله چې تجارت د لپاره مشکلات پیدا شي
خامخا د موږ صادرات نه زی ګوري اوس موږ په دغه سیزن کې همیشه موږ صادرات تازه میوه ده او سبزیجات دي نو خدای مکا کوي و جمعه کومه بندر کې یا مرز کې لاره بندیږي یا سپین بولدک یا تورخم کې چې موږ اکثرا ته واردات پام دی لارو دي نو دغه موږ تازه میوه او دغه ترکاری حالته خرابېږي او چې خراب شو هغه بیا نو څوک اخلي هغه نه بازار ته به موږ ارزه کولای شو لدا په تاجر باندې تاوان شو چې په تاجر باندې تاوان شو زمیندار هم بزګر هم د دې نه متضرر کیږي په ټوله کې ټول افغانستان متضرر کیږي نو موږ همیشه کوشش کړی دی چې د خپل اتاق تجارت د لارې نه په د خپل روابطو په اساس باندې د امارت اسلامي یا د تور حکومتونو سره همیشه دا باسون هم کړی دی چې همسایګانو سره بالخصوص پاکستان سره ایران سره د دروازې د بندېدو په ارتباط باندې تاسو باید داسې یو تړون ولرئ تاسو باید داسې یو قراردادونه ولرئ چې هغه که هر رقم سیاسي مسایل راځي چې باید د دروازو د بندېدو باعث نشي او د منګه د ترانزیت د بندېدو باعث نشي ځکه از موږ ترانزیت بند شو یا بندېږي دا موږ په اقتصادي مسایلو باندې ډېر منفي اغېز لري نرخونه لوړېږي کنټرول بیا نه کیږي بله او څنګه کولای شي چې د اندغه اقتصادي راکړې ورکړې په برخه کې کوم شمیر وادونه سره چې موږ په خوا ماډی کې درلودلې اوس دا د نوي تحول لارې د مشکلات را پیدا سي دغه ته قناعت ورکړو چې بل اخره د سوداګریزه راکړې ورکړې په برخه کې بیرته موږ سره خپل هغه روابط ادي کړی او د پخوا په پرتله باید سوچاند سي تر څو ته د نوي تحول پر اساس چې افغانستان کې اقتصادي کمزورتي را مزه سي د دې ته ډول جواب شي ها د یو فکر کوم چې دنیا ملکونه دي یا هغه ملکونه دي چې موږ هغه سره ډیر زیات تراکړه وکړل لرو صادرات نه لرو واردات نه لرو یو هغه ملکونه دي چې موږ سره په اقتصادي چارو کې بل خصوص گاونډیان دا د موږ په اقتصادي چارو کې ډیر زیات اړین دي چې دوی سمګه خروابه جوړ کو سیاسي روابط هم شي او ټولنیز روابط هم شي دغه پر اړه کې تجارتي روابط شي اوس کپا تاسو په تیر د دوه درې ورځې کې دلی دی ایران یو پلاوی راغله او چې هغه د امارات اسلامي د مسولینو سره کېناسو او هغه داسې وعده وکړه چې موږ په یو میاشت کې دا خبره جدي نیسو او په دې باندې بغږیږو چې څنګه کولای شو چې د افغانستان او د ایران په منځ کې د کوم تجارت چې د صادرات او واردات چې دی د تراونق ورکو او هم چې نه هغه دی ریل پټلای شي دا بیرته بحال کو او یو خط تجارت منګې دواړو ملکونو کې منسکو ولرو دا هم دا سې ګمان کوم دا نور گاونډي هیوادونه مغواړي ځکه د هغه هم ضرورتونه دي یا هغه د پاره افغانستان خو بازار دی اوس په تیرو تقریبا یو کال دوه کالو کې اخر کې چوکا او تجارت سرمایه گذاري کوم احصایا لرله د منګې د ایران 15% واردات لرل همدا سه موږ د ازبکستان واردات لرو ترکمنستان لرو بل خصوص ترکمنستان توکي اولي مواد همدا سه قزاقستان لرو پاکستان لرو نو هغه هم ضرورت لري چې موږ سره په دې مسایلو کې خرابي جوړ کی ځکه چې هغه د پاره د افغانستان غټ بازار دی هغه مالونه ته خرڅيږي که څومره موږ ضرورتونه لرو موږ په شان هغه هم ضرورتونه لري د خپل مالونو توکو د خرڅولو لپاره کالوی د خرڅولو لپاره افغانستان هغه لپاره خه مارکیټ ته او هغه هم باید موږ سره په دې ته بعد باندې خرابه بجو کی بل وصل کسنګ چې تاسو ویلې د تجارت په برخه کې افغانستان د تجارت زړه کېدلی شي لدی زې څنګه کولای شي چې رول نړیوال خپل اقتصاد لمخته یوسي بل خراب د نړیوال پروژو ترڅنګ کوم راکړ ورکړ چې په افغانستان کې تر سره کېدل ته په کورډننه د خصوصي سکتورونو فعالیت سره په سره کېدلی شي د اقتصادي ودی د پراختیا په برخه کې چې ریک حکومتي سکتورونو سره خصوصي سکتورونو هغه ورکړي د کولای شي چې اقتصادي ودی کې ډیر زیات موثر تمام شي ګوره تقریبا مونږ ته څومره معلومات په دغه تیرو څلور پنځه کالو کې زمونږ اکثره انکشافي پروژې همغه د بیرونی ډونران له تمویل دي هغه پروژې چې په ابتدایي مرحله کې وي چې په
انتهایی مرحله کې وي او څه مثلا منځنۍ مرحله کې وي هغه پروژه اوس په ټاپه ودرې دي زمونږ اول خو زمونږ هغه څوک چې دلته قراردادونه کړی دي یا دا پروژه لپاره بډین کړه او پروژه اغست وي هغه متضرر شو دی هغه په څنګه کې دی هغه سره نور قراردادیان وو چې هغه هغه لپاره کار کاوه هغه متضرر شو په څنګه کې عام خلک متضرر شو چې کار ورک شو روزګار ورک شو او په خپل په افغانستان کې انکشاف ودرېدو بله انکشافي پروژه چې ودرېږي انکشاف درېږي نو دا یو دا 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 ډېر قوي څومزه ګور موږ بانکونه په ټاپه ودرېده بانکونه خدمات نه لري دا کوم خدمات چې کوي دا په دا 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 د خدمات اصلا هیڅ خدمات نه دي ځکه اوس یو سرمایدار ده تقریبا لک ډالری هغه پافته کې 15000 ډالر اخستل شي او تقریبا 2 میاشتې ته موږ ټیټیاله باندې اکثره ته مواد موږ اغسل شي خام مواد او خوراکي مواد او سون مواد او نور مواد اخستل شي وو د کمپنۍ نه راغلی وو هغه کې ولاړو بنادر کې ولاړو څو چې موږ پیسې هغه ته انتقال نکو هغه موږ مالونه نه راپریږي نو د دې د ټیټانو د وجنه د بانګونو د بندیدو د وجنه هغه هم ودرې د دلته تاجر متضرر شو عام ولسم متجر متضرر شو دکاندار متضرر شو نو ګورې دا ټول هغه ستونزې دي چې په دغه دوه میاشتې کې راغلي او د افغانستان ټول سیستم څه تجارت دی څه صنعت دی څه ترانسپورت دی څه عامه خدمات دی دا ټول متضرر شو نو د دغه د متضرر کېدو په خاطر باندې چې دغه موږ د ستونزې نه ووزو زموږ په امارت اسلامي په چارواکو باندې غږ دا دی چې هر څه زر تر زره د دنیا سره خپل روابط لکه څخلې چې نارمل روابط دي که په سلو کې سل کېږي هم داسې یو فیصدي لوړ شي چې موږ بیرته وتوانیږو هغه کوم اقتصادي مشکلات چې موږ لرو نور مشکلات لرو چې دا زر تر زره حل شي چې افغانستان خلک د دې ستونزو نه راووزي بله او اقتصادي پروژو په لکېدو ته مشارات درلودل چې بشمر قراردادونه موږ درلودل ابدا قراردادونه اوس ختم شوي دي یا بیرته بند شوي دي د تمدید لپاره کار نه شوي سمره په اوسنۍ حالات کې اړتیا لیدل کې چې بل اخره امدا د قراردادونه د بیا تمدید لپاره باید کار وشي هغه پروژې چې په ټاپه درېدلې بیرته هغه پروژې د خپل کار پیل کړي ترسو اقتصادي ودی او د پرمختګ سبب شي او ترڅنګ بیا هغه کوم شمېر کسان چې خپل وظایف له لاسه ورکړي دي وزګار شي دوی ته بیرته زمينه سازي وشي د کار فعالیت او روزګار سبب شي چې یو د موږ غوښتنې دي چې موږ همیشه غواړو د هر حکومت نه تیر نظامونو کې موږ د حکومتونو دا غوښتنې لرلې د نوي حکومت نه چې د امارت اسلامي حکومت د نامو غوښتنه هم دا ده چې دغه مسایل یو د ملکونو سره ښه روابط دي هغه ښه روابط د ښې پالیسۍ په بنیاد جوړیږي منګا حکومتونه باید همیشه چې تغییر او تبديل کوي باید اقتصادي نظام خدماتي نظام دا باید په ټاپه ونه دريږي دا باید منځلار نشي حکومتونه په دنیا کې زیو راځي تغییر او تبديل کوي امنوري هر څه به حالي نه اقتصاد دريږي نه بانک دريږي نه ترانسپورت دريږي نه خدمات ورځني خدمات دريږي نه تاجر مرتضرر کیږي نه بل هم افغانستان کې بدبختانه همیشه چې نظامونه تغییر کوي دغه ا د د د الف نتیا پورې هرڅه تغیر کوي دا زمونږ لپاره یو بدبختی ده دا د افغانستان د خلکو لپاره یو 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 هغه یو خبره چې یو د بدبختی هغه د ستوم ده چې مونږ لپاره یې مونږ دا همیشه حکومتونو ته غوښتنه او کوشش د حکومتونو دا وکي چې د حکومتونو په چنجېدو سره باید هغه عامه خدمات ونه دريږي تجارت ونه دريږي بانکداری ونه دريږي ترانسپورت ونه دريږي نو اوسم په امارت اسلامي په مسولینو باندې دا غږ دی چې هغه بیرته د تیر په څیر باندې د دنیا سره روابط جوړ کړي هغه کمی انکشافي پروژې چې دنیا موږ ته دلته کومک راکاو فندونه راکاو او دلته موږ قراردادونه نیولې و چې هغه بیرته وتوانیږو چې هغه پروژې بیرته شروع شي د هغه په څنګ کې دغه پروژو په څنګ کې موږ لپاره پیسې راځي چې کله پیسې راشي انکشاف مخې ته راځي چې انکشاف مخې ته راغی اقتصاد ښه کیږي لوګه ورکیږي او
خلک په کار باندې هغه کی یا غشته کیږي د بیکاری مخه ورکیږي منول کی چې کله بیکاری په یو ملک ورکا شو بیکاری نه یي هغه ته جنگ ورکیږي فساد ورکیږي او دغه جرایم جنگي ورکیږي دا ټول مسائل چې په افغانستان کې نن سبا د افغانستان خلک ورسره لاس تر گریوان دي دغه د بیکاری وجره که یو جامعه کې کار زیات وي شغل زیات وي که اقتصاد خې هغه ته جرمونه نشته دي هلته جرمونه کم وي هلته جنگ نه وي هلته تعلیم وي هلته د دانش سطح لوړیږي هلته خلک ښې لاسته راوړنې لري. بل اوس یو بل مسله چې تاسو ویلي تحول ته مشاره درلودله چې دا یو اصل ده کله چې نظامونه بدلیږي هر څه په خپل ځای باندې پاتې کیږي، خو برعکس په افغانستان کې کله چې نظامونه بدلیږي هر څه بیرته له صفر څخه پیلیږي. اوس دغه روان ظلم چې دلته هر څه په خپل ځای باندې پاتې ورګرونه ادارات ټول سیستمونه په خپل حالت باندې پاشي، خو دلته د پیسو کمښت سره موږ مخ یو. کوم پیسې چې اوس نړیوالو کنګل کړي دي د افغانستان سرمایه د افغانستان پیسې، دا څومره لوی ظلم او جفا دی چې د خپل کولیسي چې خلک فقر سره مخامخ کړي د لوږې مرخه کې ډیر منفی اغیز وکړي او بل اخره کوم اشتاق تاسو چې موږ درلود دا به هم صفر سره زر کړي. کوم پیسې چې موږ د داړېوالو بل خو د امریکا د خوانه کنګل شوې دي دا د افغانستان د خلکو سره یو نجبرادون کې ظلم دی. دا د افغانستان د خلکو پیسې وي، دا د افغانستان شتمني ده، دا کوم سیاسي شتمنی نه ده، دا د خلکو شتمنی و. په دې کې موږ ما څو ځلې ستاسو د میډیا او د لارو ویل چې په دې کې تقریبا 3.5 میلیونه ډالر د موږ د عامه خلکو یا د بانکونو شتمنی ده چې دوی کنګل کړی ده. زه دا وایم که دغه پیسې اوس د موږ د افغانستان د خلکو سره په لاس سره لاسرسی ورته لرله او بانکونو کې زمنګا اقتصاد په ټاپه نه درېدو، زمنګا بانګونه په ټاپه نه درېده، زمنګا به هر څه بیرته بحال وو او ادارات هم بیرته بحال وو، ځکه چې پیسې ادارات فعالیت کوي، ادارات چې فعالیت شروع کی هغه مامور تنخواه اخلي، مامور چې تنخواه اخلي هغه خپل ورځنه هغه چارې په مخ کې خېوړلی شي. دا د موږ سره د نړیوالې ټولنې په خصوص د امریکا د حکومت یو غټه جفا ده، دا زمونږ سره ظلم دی او مونږه خواهش کوو چې زر تر زره د دغه پیسو د خلاصون په ارتباط باندې دنیا تصمیم بدل کی او دغه پیسې مونږ ته بیرته مونږ لاس ته راشي، د افغانستان د خلکو لاس ته راشي چې افغانستان خلک دغه پیدا شوي اقتصادي ستونزې نه ووځي او دا مشکلات حل شي. ډیر زیاته مننه. مننه ژوندی سي. مننه. مننه. اوس هم دما تر دمه وروسته د خبرونو دوام. خراغلاست خبرونو دوام ته. اسلامي امارات د سرپرستۍ کابینې لپاره نوې ته دیش کسان ګمارل دي. په دغو ګمارونو کې مولوی عبدالکبیر د ریاست الوزراء د سیاسي مرستیال په توګه ټاکل شوی دی. په تازه ګمارونو کې زیاتې د پوځي ومنتي برخو لپاره ټاکل شوی دی. اسلامی امارت د سرپرست کابینې یو شمیر ملکی او پوځي ادارو لپاره نوي کسان ګمارل دي. مسؤلینو ډاډ ښودلې چې نوي کسان به په اړوند ادارو کې اصلاحات راولي او چارې به چټکې کړي. نوي ګمارنې د اسلامی امارت د مشرتابه لخوا شوي چې زیاتې په پوځي برخه کې دي. مولوی عبدالکبیر د ریاست الوزراء د سیاسي مرستیال په توګه، ملا عبدالمجید اخوند د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت د سرپرست په توګه، ملا عبدالرزاق اخوند د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت د مرستیال په توګه، مولوی سخاوله د پوهنې وزارت د مرستیال په توګه، ملا محمد علی اخوند د ملي دفاع وزارت د استخباراتي چارو د رئیس په توګه، مولوی نصر الله متی د ملي دفاع وزارت د پرسونل او تعلیمات د رئیس په توګه، تیمور شاه اخوند د ملي دفاع وزارت د لوجستیک چارو د رئیس په توګه، ملا مهر الله حماد د کندهار قول اردو د قماندان په توګه، مولوی حمد الله د کابل قول اردو د قماندان په توګه، مولوی عطا الله عمری د مزار د قول اردو د قماندان په توګه، مولوی محمد ظریف مظفر د هرات د قول اردو د قماندان په توګه،
ملا شرف الدین تقی د هلمند قول اردو د قمندان په توګه، ملا رحمت الله محمد د کندوز د قول اردو قمندان په توګه. د دې سربیره 15 نور کسان په ملکی برخ کې تازه ګمارل شوی دي. شنون کې د تازه ګمارونو هرکلی کوي او زیاتی وی چې ځنډیدلي کارونه بیرته پیل او د خلکو ستونزې به ورسره حل شي. هغه اقتصادي ستونزې دي چې خلکو سره مخامخ دي، سونه سدا پروسه زندگی د دې ګمارنې زندگی او د افغانستان پر رسمیت پیژندل زندگی، متاسفانه سي دي جنجال مصیبت او دې ټول غمل به دې بیچاره ملت باندې. په ټول کې ټینګار پر دې دي چې د پاتې وزارتونو او ادارو لپاره دې هم مسلکي او جمن کسان و ګمارل شي. دا ټوکنې د مباورده دي چې تش زوینه او د ډک شول او هلته مسؤلین تعین شول، نو په دغه برخه کې به د ستونزو د حل لپاره د مرسته وکړي، خصوصا دغه د نظامي برخې تعینات او دا چې وینې رامنځته شول د ډېره ښه ده، او آینده هم څومره چې ممکنه وي باید په حکومت کې او په ټوله دستګاه کې تش ځایونه ډک شي څو چې مسؤولین او امور ته رسیدګي وکړي. اسلامي امارت وایي سرپرسته کابینه د بشپړېدو په درشل کې ده او ډاډې ښودلې چې ګمارل شوي غړي ټول مسلکي او ملي ګټو ته ژمن دي. کورنۍ چارو وزارت له کبو دوه میاشتې ځنډ وروسته د پاسپورټونو ویش بهیر پیل کړ. مسؤولین وایي اولویت هغه مراجعینو ته ورکول کېږي چې د پاسپورټ اخیستلو لپاره یې پخوا نوم لیکنه کړې ده. د مسؤولینو په وینا ټول پاسپورټونه د جمهوریت دي او هیڅ تغییر پکې نه دی راغلی. له کابو دو میاشتې ځنډ وروسته یو ځل بیا رسمن د پاسپورټونو د ویش لړۍ پیل شوه. د کورنۍ چارو وزارت د پاسپورټ ریاست خپل ټول پخوانی خزینه او نارینه کارکوونکي ورغوښتي او رسمن د پاسپورټونو د ویش بهیر پیل کړ. د مسؤولینو په وینا شاوخوا 1 میلیون پرنټ شوي پاسپورټونه ورسره شته چې د تیر حکومت پر مهال چاپ شوي او له کوم تغییر پرته به وویشي. په لومړي سر کې هغه شاوخوا 15,000 پاسپورټونه ورکول کېږي چې چارې پخوا بشپړې شوي او یا نیمګړې پاتې دي، او ورپسې به 1,70,000 نور هغه ویشل کېږي چې فورمې یې له پخوا ډکې شوي دي. د ټولو نه مخکې موږ هغه پاسپورټونه اجرا کوو توزیع کوو چې د هغو کارونه مکمل او یا نیمګړی پاتې دي. هغه پاسپورټونه چې پیسې داخلي شوې دي او تقریبا کارونه یې د تکمیل په درجه کې دي، د 15,000 په منځ کې دي. د پاسپورت ریاست ډاډ ورکړ چې د نویو مراجعینو لپاره به راتلونکې اونۍ د پاسپورټونو ویش لړۍ پیل کړي. مسؤولینو پخوانی خزینه کارکونکو هم راغوښتي او د خزینه مراجعینو لپاره یې ځانګړې د تګ راتګ لارې او دفترونه جوړ کړي دي. کوښښ به وکړي په ورځ کې د 3,000 په ځای باندې موږ 15,000 یا 16,000 پاسپورټونه اجرا کړو په مرکز کې. د خزینه مراجعینو لپاره موږ خزینه کارمندان ګمارلې دي. کورنۍ چارو وزارت وایي ټول هغه پخوانی مسلکي کادرونه به بیرته خپلو دندو ته وروغواړي او د خزینه کارکوونکو لپاره به ځانګړي ځایونه ولري. پاسپورت ریاست وایي واسطه جال او فریب نه مني او خپل ټول پرسونل ته سپارښتنه وکړه چې پرته له کوم فشار مصلحت او واسطې خپلو چارو ته دوام ورکړي. اسلامي امارت په ټولو برخو کې تعهد لري، ژمنتیا لري چې د دې هیواد څومره مسلکي کادرونه دي، څومره مسلکي ځوانان دي، هغه به بیرته خپلو کارونو ته راغوښتل کیږي، د هغوی نه به کار اخیستل کیږي. خپلو دندو ته بیرته راګرځول شوې خزینه کارکوونکي خوښي دي چې بیرته خپل کار ته راغوښتل شوي او د کار حق ترې نه دی اخیستل شوی. و دیروز برای ما تماس گرفته شد که از طبقه اوناس هم تقاضا به عمل میاد که باید بیا سر وظیفه خود به کارهای خود بیاین. ما از امارت اسلامی راضی هستیم چون طبقه اوناس هم سهم دادن، حق دادن، خواستن دوش و دوش برادرای خود آمدیم که امروز جلسه است، ما هم در جلسه خواستن ببینیم که چی میشه. نو زمان غوختونه هم ده طالب برونو نداده چه دل در اقلی ده پا دقا اسلامی چوکارت که کار کوي منګه ور سره همکارانی. د پاسپورت ریاست د رئیس په وینا شاوخوا 1 میلیون لپخوا چاپ شوی پاسپورتونه لري چې هر ورځ به شاوخوا 16,000 جلد پرته کوم تغییر وویشي چې له درکبه تر 50 میلیون افغانۍ اوایې تر لاسه شي.
مسولینو همدارد ډاډ وښود چې د برېښنایي تذکیرو د ویش بهیر هم پیلوي، خو دقیقه نیټه یې اعلان نه کړه. امریکا کې له هیواده د وتلو افغانانو ژوند هغه سي ژوند دی چې شاید یو بندي سره په زندانونو کې راویونه شي چې د افغانانو اندېښمن کړی دی او په دغه برخه کې ستونزې پیدا شوې دي. چې ولې په امریکا کې له وتلو افغانانو سره چې دلته د تخلیه په وخت کې وتل دومره بد چلند کېږي؟ پر همدغه موضوع سره په سټوډیو کې د چار شنونکي ښاغلی نذیر زید دی. سلامونه زید، وخت په خیر سره مشي. مننه کومونه زید صاحب. بس له دې ځای پیلو چې له هیواده د وتلو افغانانو ژوند په امریکا کې کوم شمیر کمپونه چې دوی لپاره ځانګړې شوي دي، بیلته دوی پکې ژوند کوي، څومره زورونکی موضوع کېدلی شي هغه افغانان په دغسې بد وضعیت کې چې هلته ژوند کوي؟ بالکل، اوس که موږ وګورو هغه نړیوال همیش د حقوق بشر غوښتنه کوي، همیش وایي چې موږ د حقوق بشر پلوي یو، موږ غواړو چې حقوق بشر تامین شي په ټوله نړۍ کې. موږ ګورو که چیرې بهرنیان چې په افغانستان کې به هم موجود وو، هغو قانون تر پښو لاندې کوو، له افغانان سره بد رویه کوله، اوس دغه بدبختی افغانستان ته راغلله او افغانان ووتل په عجل ډول باندې هغو لاړه خارج ته. اوس موږ تاسو دا ګورو چې هغو سره بد چلند کېږي، دا حقیقت ده چې بد چلند له دوی سره روان ده اوس، او نړیوال د دوی ځوان ته سم پاملرنه نه کوي، لکه څنګه چې دوی خلک تشویقول چې دا باید وکاږي له افغانستان نه په عجل ډول باندې، او هغو هلته باید د کار زمینه دوی ته مسایده کړې وای، دوی ته د ښه ځوان زمینه مسایده کړې وای. که چیرې بدبختي همالته هم دوام ولري، نو بیا وتل په سمانا باندې ول، نو که بیکاري وه دلته وه، که بدبختي وه دلته وه، نو بیا تاسو هلته دوی افغانان له بلې بدبختۍ سره مخامخ کړل. نو دغه کسان چې وتلي دوی له ښې ورځې نه لاړل، نه دوی اوس خپل پاملونه دلته پرېښي دي، خپلې کورنۍ دلته پرېښي دي، بچیان یې دلته پاتې دي. اوس د هغو مسؤلیت دا جوړېده چې باید کار ورته کړی وای د دوی د ژوند لپاره، چې یا پیسې ورته رالېږلې وای، یا په ډول باندې وای مثبت تحول باید راوستی وای. خو بدبختانه امریکایان تل په خپلو خبرو کې، په خپلو کړنو کې دوی دروغزن ول، او په دروغ باندې د افغانستان خلکو ته موادې ورکولې، که دوی دلته هم ول او که بیرون کې هم دي. دوی همیش غلطه پالیسی، منفی پالیسی مخته وړې ده. نو په کار دا چې نړیواله ټولنه په دې باندې جدي کار وکړي، تر څو پورې هغه تللي افغانان هغو ته د ښه ژوند زمینه مسایده کړي، د کار زمینه ورته مسایده کړي. دغه هر څوک چې هلته تللي دي هغو بیرته کورنۍ دلته پاتې دي، چې خپل کورنۍ سره دوی اوسې کولی، په ډېر زر وخت کې دوی سره همکاري خپل شروع کړي. که چیرې همدا بدبختۍ روانې، نو بیا ضرور نه اوسې دوی دا کار کړی وای. اوس ځای چې په امریکا دلته په افغانستان کې ماته وخوړله، یو شمېر ډېر هېوادونو له غبرګون سره مخامخ شول، نور ډېر هېوادونو امریکا هغسې یو مقام کې اوس نه بولي چې پخوا پاتې شوه. اوس دغه روان کوم بشري عزت جنایتونه ورته ویلو شي چې هلته اوس ترسره کېږي، دوی په مقابل کې بشري حقونه دوی ته نه ورکول کېږي، دوی حقونه نقص کېږي. تا څومره نور هم کولای شي چې د نړیوالو غبرګون د امریکا پر وړاندې راپورته کړي؟ بالکل، نړۍ خو همیش انتقاد کړی دی امریکا په پالیسیو باندې، هغه که په افغانستان کې د جګړې برخه او په جګړه کې هم دوی قانون تر پښو لاندې کړی وو، د بشر حقوقو ته دوی درناوی نه و کړی. که چیرې د افغانستان سره دوی همکاري وي، هم یوازې نوم دی دوی، هغه سرمایه‌ګذاري د نورو هېوادونو او د دوی د غړي هېوادونو، د ناټو د غړي هېوادونو، چې دغه ټول مصارف دوی باندې اچول شوي ول. دوی همیش له دروغ پالیسي نه مخته تللي دي، دروغې ویلي دي خلکو ته، خلکو په سترګو کې خاورې اچولي دي. په نړیواله کچه باندې هم اوس دوی تر سوال لاندې دي، چې ته افغانستان ته لاړلې، په افغانستان کې جوړ حکومت ته بلنګ، بیرته د بل حکومت را اوسمنځته، هغه په دوغرو میلیاردونو ډالر، په سوونو میلیاردونو ډالر دلته ته مصرف وکړه، دلته افغانان ووزل شو، دلته بهرنیان ووزل شول، دلته خلک کډوال شو، بالاخره څه شی مونږ په لاس باندې راغلل؟ دغه سوال له دوی نه مطرح کېږي یا به مطرح سوی وي، چې اوس موږ دغه شل کاله وروسته چې موږ دلته په ډېر لوی قیمت سره موږ قرباني ورکړي دي، د دې ثمره څه شی ده بالاخره؟ نو امریکایانو باید دا سوال وسي، په نړیواله کچه باندې باید دا سوال وسي. او که چیرې دوی دا سوال ونه کړي، نو امریکا بیا هم خپل یو کتازی کوي. اوس دوی ځان ناکام نه بولي، ولی دوی په اصل کې ناکامه دي. دوی هیڅ شی داسې نه دي کړی چې هغه د سړی حساب ور باندې وکړي. که چیرې موږ تاسو وایو چې تیر شل کاله لاسته راوړنې موږ درلودلې دي، بیان ازادي او مطبوعات او ځوانانو
هغه هم دوی اوس ختم کړ. بل مسله مسله مزایت عبد الله پیدا کېدل سي یش مين نور یوه د ملت په هغه کوم د تخلیه پروسه چې په د تخلیه کې افغانان وسیلې دي، خو هغه څه چې امریکا له افغانان سره چلند کوي نور یوه د نه دي کړی. دوی ته مجاز کړی ورکړ سي دي کوټلونه دي کار ډول دي، دوی ته دغه لمړني توکي او اړتیا پوره شوی دي ورکړ شوی دي. دوی ته امریکا برعکس یش مير کسان خپل راغلل وی وسل دلته ګډوډي مو اچوله به وسل ته په بد وضعیت کې پراته دي. خای په کومه مخه باندې دغه تخلیه دوی شروع کړل د افغانان له دغه ځای څخه وېستل. خو امریکایان خو ما مخکې مویل سي تل په خپل وادو کې دروغځل دي، دروغ وای غلطه پالیسی مخته وړي. دوی غواړي سي او ګډوډي جوړه کړي، د خلکو ذهنیت خراب کړي، دلته رواني جګړه او فکری جګړه نورم قوي کړي، دلته د خلکو بی‌اعتمادي منسره ولي. موږ ګورو سي لندن ته کوم کسان تللي هغه ساره مزون لري، خپل کورونه لري، څوک سي جرمني تللي، کاناډا تللي، نورې وادونه تللي، هلته دوی ډېر په سهولت کې دي. ولی هغه کسان چې قطر ته انتقال شوي دي د امریکایانو په وسیله باندې هغه له بد حالت سره مخامخ دي. دا یو مسله ده. بله مسله دا ده چې دوی امیج تیر حکومت موږ ګورو چې دوی په اشخاصو باندې سرمایه ګذاري وکړلې، اشخاص یې راپورته کړل، د حکومت په مقابل کې ودرل. دغه سیاسي ډلې موږ تاسو سره کتل به شاهدان دي دیولو، تر څنګ دوی داسې سرمایه ګذاري ونه کړ چې هغه د افغانستان بنیاد جوړ کړي، افغانان په خپلو پښو باندې ودرېږي. یوازې داسې کول چې دوی په مدني ټولنو باندې په یو نوم په بل نوم باندې سرمایه ګذاري نه کولې، هغه پیسې چې باید بنیاد لپاره دغسې وای دوی په اشخاصو باندې توضیح کولې. تر څنګ داسې کار دوی نه کوو چې افغانستان باید یو باثباته او متمرکز حکومت ولري، داسې کار یې هم ونه کړ. نو دوی نه باید نور توقع دي دی ونسي چې امریکا د افغانستان دوست ده یا د بشر دوست ده. هغه د بشر دوستي چی وی ولی بشر دوستي په دوی کې نه لیدل کیږي. همیش دوی دروغ وایي، غلطه پالیسی مختبی او غلطه پالیسی نه دوی غواړي چې خپل هدف ته ترلاسه ورسیږي. کوم نور هیوادونو ته چې امریکا تللې، عراق کې موږ تاسو ګورو، سوریه کې ګورو، نور هیوادونو کې، هلته هم دوی بل مسله کار کړی. نو ټول نړۍ اوس دوی ته باید یو بلاک پایز باندې وګوري چې او متحد شي چې له دوی نه پوښتنه وکړي چې تاسو دا جنګونه په نړۍ کې اچولی دي، تاسو په بل خصوص په اسلامي هیوادونو کې هغه ګډوډي او هغه برنامه چې تاسو مختبی تر کله پورې به موږ دې ته ګورو او کله پورې به موږ تاسو د دې قرباني ورکو. خو متاسفانه موږ له اوسه پورې د دې شاهدان نه یو چې نړۍ دې په یو غږ باندې دوی په مقابل کې ودرې. خو باید داسې یو کار وسي اوس په افغانستان کې دوی چې دا کومه ګډوډي وکړه د تخلیه شروع اوس دغه غږ سوګو چې تولې سلته کوم شپه افغانان چې په کمپون کې بند پاتې دي هغه ته د دې اجازه ورکول کیږي چې لم دغه کم څخه به روزي څنګه کولی شي خپل دغه افغانان خپل غږ اوچت کړي یا نړیوال ټولنه ته دغه بیت ورسي چې کوم شپه افغانان چې د امریکایي کمپون کې وستو شيږي یلته بند پاتې دي ژوند کوي په لخر دوی ته رسیدګي وشي. اوس موږ تاسو ګورو چې کوم ځوانان سل دي جنت للی دي او په خاطر کې پراته دي په کمپونو کې دا ټول روشن فکران خلک ول یا دا اوس دوی په ایسایوي کې سونه درلودل یا دا اوس ګرین کارت یې درلودل یا دا اوس دوی دعوت سوي ول ډېر مستثنا ډېر کم کسان دي چې هغه تللي دي په دغه کې چې هغه کسي واده نه درلوده غریب کارو یا مثلا دوی سره وظیفه نه وکړي هغه تعداد کم دی ولې اکثریت یې روشن فکران تللي دي. دوی سره سوشل میډیا ته لاسرسی دوی لري، دوی کولی سي سي سوشل میډیا لرنه دا غږ نړیوال پورې ورسي. اوس هغه کولی سي موږ تاسو په اول ورځ کې ولیدل په دې قطر په کمپونو کې هغه د ډوډۍ د توزیع مراسم سي او خلکو عکاسي وکړه وی خو دل خلکو ته سي دلته داس به نظمي ده. مثلا په یو لوی سالون کې د 2000 یا 2500 کسانو په شاوخوا کې هلته وسیږي سي دا خپل یو مشکل ځاب موضوع دي سي مشکل جوړ کړي. دا سي د سوشل میډیا طریقه کچې رسنۍ ته دوی لاسرسي لري، کچې دوی ته هغه مسولین کسان نازي دوی د ثبوتونو ورته وکړي، دوی د هغه وضعیت ورته تحلیل کوي او ورته ودی کوي سي په افغانانو باندې داسې وضعیت کچې دغه وضعیت نور هم دوام پیدا کړي شاید دلته بل مشکل ایجاد شي. داس خونه د سی دوی بالته بیا په سیسه امریکایان وای ما سره مختزي ځکه دوی له مشکل سره مخامخ کیږي نو مشکل ورځ تر بل دوی زیاتیږي. نو په کار دا چې دوی خپل غږ پورته کړي داس په ونه وسیږي سي خپل غږ پورته نه کړي او دغه وضعیت دوام پیدا کړي. نو غږ باید پورته کړي نړیوال بالته اوس نړیوال دوی ته ګوري الته د حقوق بشر کمیټه کار کوي نړیوال دی الته بعد دوی ته هر څنګه کیږي ممکنه وسل دوی په لاس کې لري خپل غږ ورته ورسي. بل وزلت څومره دواره لوري ګرام کېدلی شي هغه امریکا دغه خپل افغانان دي ځکه چې دلته کوم د تخلیه پروسه چې یو یشمه ډیر دغه افغانان له دې ځای څخه وتلي دي چې هغه امریکا سره کار کړی دا نه کې سایبي کې سونه ول نه بل کې سونه چې دلته امریکا ویلول دغه کې سونه پر اساس افغانانو باسي
کې اصلا تاسو کسان په دغه ډله کې موجود نه وو د سرک له سرک سره غلو تللې بلا بلا اقشار خلک راغلي په دغه تخلي پروسه کې ځان نوې سلو امریکا ته چې دا یو ګډوډي رمسه کولی سي خپل سمره ګرام کېدلې شي بیا ترڅنګ امریکا هم دغه زمينه سازي خپل ورته کړو اوس کې دغه زمينه سازي امریکا ورته کړی دا سمره به ترستګي ورته په وخت سره وکي امریکا خو اول تر اخره پورې دوی ګډوډي جوړي دوی برنامه امداد سي او تر سجاد کې پټولنې کې یا واشات ایجاد کې پټولنې کې هغه د ټولنې اساسي جوړښت لمنځوي سي حکومت ضعیف کې دوی غواړي چې د ټولنې پاتچا پاتچا کې دا دوی پلان او برنامه ده کچېره دوی په مثبت خوابند د کار کړی وي دوی کولای شي په ډیر منظم شکل باندې لکه د نورو یوادونو سي خپل اتباع یا دوی سره کار کړی و کارمندان هغه ویسل لندن اوس ډیر منظم ډول باندې خپل کسان ویسل هلته ځای وتنیواله او هغه نورو سره د کورونه ورته ورکړي د خپل ژوند کې هغه خلک نو ترڅنګ منګه هم ګرامیو یوازې امریکا ګرام نه ده منګه هم ګرامیو سه خپل وطن د فرار شوق لرو منګه غواړو سه زر تر زر ځان امریکا ته ورسو منګه ل امریکا نه ځوړند د ډوډۍ غواړو منګه مثلا لغونه کومکونه غواړو دا سه نه دي ایسوک چاته مفت ډوډۍ نه ورکی ایسوک چاته مفت کار نه ورکی نو په کار دا سه ډیر باور پاغو باندې ونه لرو کچیر منګه زحمت خپل وطن کې وباسو کچیر منګه غواړو خپل وطن کې سرمایه گذاری وکړو هغه استعدادونه سه منګه لرو د هغه استعداد نه خپل وطن کې استفاده وکړو نن موږ تاسو ګورو ارس نارمل خپل حالت ترسیږي دا هم یو میاسي ونی میاسي وتل د نوي حکومت دا به هم په خو باندې ودرېږي اوس له نست حکومت نه همدا حکومت هم موږ ته خو باید سره کار وکړو سره ودرېږو دا سینې نس کې د طالبان هم نس کولای شي دا کډرونه دوی نظر وغورځي یا دا کسان ځوانان چې دلته اوسېږي دا نظر لپاره مو وغورځي نو په کار دا واسه موږ هم دومره بیړه نه وای کړی دومره شوق مو نه وای کړی موږ تاسو وکړل چې په دغه بیروبار کې په میدانوي کې جوړو یو انفجار سه وسو څومره کسان موږ لاسو ورکړو سره تازه ګمرنه د اسلامي امارات لوري څومره ځوانان نورم نه لیکه ولې سره ځوانان چې کډرونه دي د درسنه ویل دي ډاکټرانه لري دغه کسان په کورونو باندې ستاسو دوی کار کول ته اصلا ورته زمينه سازي نه ده چې له دغه کډرونو څخه باید کار واخلي تا خپل یو زورون کې مثلا نشي کېدل دغه کډرونو لپاره بالکل کېدای شي سل څلو کې کېدلای شي ځوانان اوس ناهیلي دي ځوانان اوس له دغه حکومت نه ناراضه دي هغه ټول ملایان مقرر کړي په پاغ مسلکی تخنیکی دغه باندې ولی مونږ خوشبینه دي ته یو څه د هر شی به تغییر کړي دا داسې نه سپاتي کېدلای ایس امکان دي نهسته چې یو مولا دراسي دي انجینر په بس باندې کار وکړي هغه په پسریو ډیزاین باندې پیږي نه پیږي هغه په مثلا د ډاکټر کار کولای شي نه کولای هغه د یو منیجر کار کولای شي نه کولای هغه د یو په بانک کې کار کولای شي نه کولای هغه خپل دې ته ضرورت پیدا کړي چې د ځوانان بیرته وغوړي د تخنیکی کسان چې هغه دلته علمیت حاصل کړي هغه تجربه لري کار کړي په تیر حکومت کې یا مثلا دلته استعدادونه موجود دي د ټول ته بدوی رسیدګي کوي دا هیڅ امکان نه لري چې دوی د اندار رقم پات شي ولې وخت ضرورت ساز دلته په وخت سره دا تغیرات راځي نو نهیلیستا ځوانان ناراضه دي و اوس هغه ځوانان چې امریکایان بول دي او هغه ته په کمپونی کې پراته دي له اوسه پورې هغه کومه اواید لاس را وړي دي نه دی وړي دی هغه په ځون کې مثبت بدلون غلې نه درغله هغه دلته خزوندلو ده هغه لاړل ته په کمپونی کې اوسې غازین کسان چې خپل مرمنو سره تللې خپل اولادونو سره تللې هغه لا په مشکلاتو کې هلته مخامخ دي به ستريستا څو غږنه سپورته کولای مثلا ک ار ار ډول باندې کیږي دوی باید اغه نړیوال قوانین چې کومه ته موجود دي هغه زر ځان عیار کې و اکثریت افغانان دې موږ په دې باندې پیږي چې هغه څه قوانین دي دلته په دوی په یو فکر باندې ول الته چې کله لار سالته بل فکر موجود ده الته قوانین موجود دي نو الته هم دوی د ځون کړی تانګه ده افغان چې اوس هر چی دی اوسې هغه د خپل وطن له حالاتو نزوريږي او وضعیت ساری هغه کچېر دي دوی فامیلونه دلته موجود دي یا دوی یالته دي یوازې کزه زه بهر تلار سم دا دي بسنه نه کوي چې زالته په امنیت کې او وطن به دمایي یا دما کورنی به دمایي یا خپل وطنوال به دمایي دي نو دا ټول زورونکو حالات د دې ته به زر تر زر رسیدګي وسی څومره زر سکیږي دا ځوانان چې اوس کډرونه دي په کورونو باندې ناسي اکثریت د اقتصادي ستونزو نه کړیږي اکثریت په کور کې مشکلات لري دا موږ تاسو ګور په کابل کې اکثریت ځوانان دوی په کرایي کورونو کې اوسېږي له نور ولایتونو راغلي دلته وظیفې درلودلې اوس هغه کرایات نسی دوی پرې کولای نو دغه ټول د ځوان مصارف سي دوی اوسره مشکلات سره مخامخ دي امارت اسلامي څومره زر کیږي به د کډرونو ته توجه وکړي بیا بل باندې ښنا چې امریکا شریک کړی دا چې دغه پروسه
بډنې کړې ده او ټول په کمپونو کې تر اوسه پورې پاتې شوي دي. دوی ته هیڅ ډول خدمات نه دي تر سره شوي. دوی وایي چې موږ دغه پروسه په ډېره دقیقه څېړو تر څو هغه شمېر کسان چې دوی ته مشکوک ښکاري یا مجرمین ورغلي دي یا هغه کسان چې بلاک لیست یا غیبه کې ورغلي دي تر څو کسان مخنیوي شي. رښتیا هم دغسې یو څه پکې کېدلی شي که دومره دقیق دوی دغه پروسه څېړله بیا ولې په یو دم سره محشر جوړ کړو ټول افغانان یې خپل ځان سره ویستل. خو ما درته ویلې چې دوی ګډوډي جوړوي، دوی جنجال جوړوي، دوی په خپله دغه پروسه غواړي چې دغه کې بدنامه کړي، افغانان بدنامه کړي. دوی که چیرې غوښتلې چې هغه مهم کسان بوزي دوی باید پروسه ورته جوړه کړې وای. دا اوس د موږ تاسو دې شاهدان یو چې دا د پروازونو شروع دي. قطر ته کسان روان دي، له قطر نه نورې ودونو ته ځي، دوبۍ ته کسان روان دي. هر رقم چې وي افغانان په یو پروسه کې باید دوی باید خلی وای، په یو سیستم کې دوی باید خلی وای. دا ګډوډي خو دوی خپله جوړه کړې وه. بیا دا د دوی کسانو دغه تعداد دومره نه ده چې هغه دې تر په میاسو په کمپونو کې دوی پراته وي او دوی د هر یو نه تحقیقات شروع کړي، هر یو بیکګراونډ دوی چک کړي او بعد له هغې نه که چیرې ښه کس و خو هغه د دوی قبلې که ښه کس نه و بیا بېرته رالېږي، په هغو باندې بیا څه کوي؟ دوی خو به ولیدي هلته. نو داسې یو جنجال، داسې یو بدبختي دوی نه باید جوړه کړي چې افغانان نو یوې ستونزې نه خلاصېږي په بله ستونزه کې داخلېږي. نو دوی اول نه دغه اوبه خړې کړې وې او مایان پکې نیول، اول دوی دا مشکلات جوړ کړی و، اول داسې یو بیروبار جوړ کړ. موږ تاسو دې شاهدان دغه خویندې دي، موږ تاسو با عزته خویندې هلته په بې عزته سولې دوی په پشپو شپو دوی په میدان وایي کې تېرې کړې. دوی کولای شوای سې اعلان یې کړی وای سي څوک لسانس دی لسانس بوزو، څوک ماسټر دی ماسټر بوزو، څوک سي مثلا اهل قلم دی اهل کار دی هغه بوزو. نو دلته داسې یو مسایل دي، نو نه باید دوی داسې یو چاره ترسره کړې وای لکه سی وسول. نو اوس باید څومره زر څه کېږي د افغانانو ځون ته دې پاملرنه وکړي. ډېر زیاته مننه ژوندی سیزی صاحب داسې بسته راغلم. خیر څه مننه د چهارشنبې کې ښاغلی نذیر زید چې موږ سره بحث کړو سم راګرځو د خبرونو دوام ته. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر وروستۍ څرګندونې غیر رسمي او بې معنی بلل شوې دي. د پوهنتون استادانو او ګڼو لوستو ځوانانو د عبدالباقي حقاني څرګندونو ته غبرګون کې د هغه خبرې نهیلې کوونکې بللې دي. په خواله رسنیو کې ګڼو ځوانانو بیا له اسلامي اماراته غوښتي چې نوموړی له دندې ګوښه او پر ځای بل کس وګماري. مکاتبو ته ریسو پیداوار د شرکت سره واخلست هغه ایستو کومي چې دا دی یاد ولر ایستو کومي نو زما په خپل نظر باندې د ټول کنټرول نه دا کوم مهم د لوړ زده کړو سرپرست وزیر دغه څرګندونې د پوهنتون استادانو، محصلینو، ماسترانو او د ټولنیزو شبکو فعالانو له سخت غبرګون سره مخ دي. د پوهنتون یو شمېر استادان د سرپرست وزیر عبدالباقي حقاني وروستۍ څرګندونې د اوسنۍ او فارغو محصلینو او لوستو ځوانانو لپاره خوشینونکي بللې دي. د تعلیمي او تحصیلي نظام په اړه وروستۍ څرګندونې واقعا د افغانستان ځوان نسل او هغه څوک چې په دې برخه کې لګیا دي زده کړې کوي او یا هغه څوک چې د دغه برخې فارغان شوي دي د ټولو لپاره خوشینونکې خبر دی. ځینې نور بیا وایي لوړ پوری چارواکي باید له دغه ډول غیر رسمي څرګندونو ډډه وکړي. دغه ډول بې معنی خبرې نه یوازې د علمي کادرونو د خفګان لامل کیږي بلکې تاوتریخوالي سبب هم کیدی شي. د دغه رسمي اداراتو په چوکاټ کې رسمي خبرې او ویناوي وجود لري او غیر رسمي او شخصي چې هغه د ټولنې یا ذهنیت بدلی او د ګډوډۍ او ستونزو ایجاد سبب ګرځي مجاز نه دی او اجازه نشته. نو په اوسني وضعیت کې د اسلامي امارت په راتګ سره د خلکو تمه دا ده چې هیله بهونکې ویناوي او په عملي ډګر کې مثبت تغییرات او عمل کردونه صورت ونیسي او د خلکو په ژوند کې بهبود رامنځته شي. د لوړ زده کړو سرپرست وزیر عبدالباقي حقاني وروستۍ څرګندونو کې ویلي چې په تیرو شلو کلونو کې له پوهنتونونو او ښوونځیو فارغینو نه د خدمت هیڅ توقع نه لري. د پوهنتون استادانو سربیره لوستو ځوانانو دغه څرګندونې بې معنی بللې او د اسلامي امارت له مسؤلینو یې غوښتي چې د نوموړي پر ځای د یو مسلکي او علمي قادر د وزارت لپاره وګماري. د تلې دیارلسمه د خونکي ورځ په ټولې واد کې ونمانځل شوه. هرات کې بیا د خونکي ورځ په داسې مهال نمانځل کیږي چې خونکو له تیرو دریو میاشتو راهیسې معاش نه دی اخیستی. خونکي وایي د معاشونو نه اخیستو له امله له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ شوي دي. دوی له مسؤلینو غوښتي چې نورو دولتي کارکوونکو سره یو ځای معاشونه دوی ته هم تایید شي.
دلته د هرات شهر د مختلفو ښوونځیو ښوونکي راټول شوي تر څو د دوی د ورځې په ویاړ یا له زیار او زحمتونو څخه مننه وشي. راغلي ښوونکي وایي له تېرو درو میاشتو راهیسې معاشونه نه دي ترلاسه کړي او له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. به اسرع وقت برای معلمین معاشات از اینا اجرا بشه تا چالش های اقتصادی اینا حل بشه، با آرامش فکر و آرامش خاطر سر صنف بیاین. دغه ښوونکي د اسلامي امارت غواړي چې د ښوونکو او دولتي کارکوونکو د معاشونو د ورکړې په اړه اقدام وکړي. اندېښنې دا دي که چیرې د ښوونکو معاشونه پر وخت ورنه کړل شي، دا به په ښوونځیو کې د تدریس پر بهیر منفي اغېز پرې باسي. طبیعتاً وقتی استاد سر صنف میره، اگر تشویش و نگرانی داشته باشه، فرزند از اولاد از او گرسنه باشه و به نوعی تشویش و نگرانی از کرایه خانه داشته باشه، طبعا فکر میکنم نمیتونه خوب تدریس بکنه و آموزش هم خوب صورت گرفته نمیتونه. در هرات ولایت ځای چارواکی وای در ښوونکو د معاشونو لپاره بودیجه راغلی، خو د ثبت او راجستر بهیر تر بشپړولو وروسته باید تنخواګانې ورکول شي. چنانکه شما شنیدید از پنج ولسوالی الحمدلله اکمال شده و در ولایت هم جریان داره. انشالله کمیته ثبت که انشالله مشکلات رو به آخر برسانه و موضوع اینا حل بشه، انشالله معاشات داده میشه. معاشات آماده است، انشالله بعد از تثبیت و تکمیل اونها این انشالله پرداخته میشه. دلته ټینګار وشو چې اسلامي امارت د نجونو د زده کړو سره مخالفت نه لري او د اړوند پړاوونو تر بشپړولو وروسته به د نجونو ښوونځي هم پرانیستل شي. هرات ته مهال شاوخوا 3000 رسمي ښوونکي او 1,000,000 زده کوونکي لري. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات. په کابل کې د بهرنیو سفارتونو فعاله موجودیت د نوي حکومت خاموشه رسمیت پیژندنه ده. شنونکي وایي یو شمېر هیوادونو د خپلو ارزونو لپاره خپلې سیاسي استازولۍ فعال ساتلي او دا یو ښه فرصت بولي چې نوی حکومت په رسمیت وپېژندل شي. په همدې حال کې اسلامي امارات ویلي ډېر ژر به ځینې هیوادونه نوي حکومت په رسمیت پېژندلو برخو کې خپل دریځ اعلان کړي. په داسې حال کې چې تر اوسه هیڅ هیواد د اسلامي امارت حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو کابل کې سیاسي استازولۍ پرانستې پرېښي دي. تحلیل کوونکي په کابل کې د یو شمېر هیوادونو د سیاسي استازو حضور او فعالیت په خاموشه توګه د افغانستان د نوي نظام د رسمیت پیژندنې په معنا بولي. په ډیپلوماتیکو اصولو کې دغه حالت ته د ارزونې حالت هم ویل کېږي او پکې د رسمیت پیژندنې امکان زیات وي. په کابل کې د سفارتونو موجودیت په خپله یو ډول خاموشه پر رسمیت پیژندنه ده، یا سایلنت ریکگنیشن ورته ویلی شو. دا خاموشه پر رسمیت پیژندنه داسې چې یعنی دولتونه متردد وي کله چې معمولا د یو دولت ځای بل دولت نیسي، خصوصا د نظامونو د نوي کیدلو خبرې. دولتونه خپل احتیاط لري داسې حالت کې، یا دوی ځي رسمي شناخته او یا دا داسې ځي یعنی دا اړیکې بیا پرې کیږي. نو زه فکر کوم دوی د ارزیابۍ په حالت کې دي. دا یو ښه نښه ده چې دوی دلته شته. د طالبانو اسلامي امارت په ټول افغانستان حاکم دی او نفوذ لري او په کابل کې د بهرنیو سفارتونو فعالیت د دې ښکارندوی کوي چې یاد هیوادونه له افغانستان سره غیر مستقیمې ډیپلوماتیکې اړیکې لري. دولتداري په اصولو کې طالبانو د افغانستان بشپړه جغرافیه خاوره په خپل کنټرول کې نیولې ده. حکومت جوړ کړی ده، حاکمیت لري، قلمرو لري، نفوذ لري. دا څنګه نړیوال شرطونه وړاندې کوي او له بلې خوا د دوی سفارتونه په بشپړه توګه فعاله دي په افغانستان کې. ویزې هم ورکوي، ملاقاتونه هم کوي، یعنی مطابق د کنوانسیون د ویانا او شیکاګو ډیپلوماتیک اړیکې دوی په غیر مستقیم لري افغانستان سره. اسلامي امارت وایي د هیوادونو له لوري د افغانستان د نوي نظام د رسمیت پیژندنې په برخه کې پرمختګ شوی او ژر به یو شمېر هیوادونه خپل دریځ اعلان کړي. دې برخه کې ډېر پرمختګ شوی ده او په نږدې وخت کې به انشاءالله موږ د رسمیت پیژندنې د څو مهمو هیوادونو له لوري شاهدان اوسو. د مخکینی نظام له ړنګېدو سره سم د امریکا په شمول ډیری لویدیځو هیوادونو په افغانستان کې خپل سفارتونه وتړل، خو روسیا، ایران، چین، ترکیه، پاکستان، ازبکستان او ترکمنستان هغه هیوادونه دي چې لا هم په کابل کې سفارتونه فعال دي او استازي رسمي لیدنې هم لري. د افغانستان د خلاصون لارې شورا د روان وضعیت په تړاو غونډه جوړه کړې وه. د غونډې ویناوالو پر مسؤلینو غږ وکړ چې ستره محکمه او څارنوالي بشپړه فعال او د غلو په تړاو جدیت غوره کړي. دغې شورا په ګاونډي هیواد تاجکستان غږ وکړ چې د افغانستان په کورنیو چارو کې د له مداخلې لاس واخلي. د افغانستان د خلاصون لارې شورا مسؤلینو او یو شمېر دیني عالمانو په یوه غونډه کې د هیواد روان وضعیت په تړاو له مسؤلینو غوښتنې مطرح کړې. د غونډې ویناوالو د اسلامي امارات په مشرانو غږ وکړ چې د غلا او خپل سرایو پر وړاندې جدیت غوره کړي او د شرعي حدودو جاري کول غوښتنه وکړه.
اوس هم په افغانستان کې اسلامي نظام دی راوستلی شي، خو البته چې اوس دغه حالات چې اوس په افغانستان کې جریان لري دا د دوی لپاره بدنامۍ ګرځي، سبب د بدنامۍ ګرځي چې په دلته په کابل کې لري. البته په نورو ولایتو کې دې آرامي ډیره ده، زیاته ده. دا یو څه ناسه چې په کابل کې کیږي دا په دې باندې کیږي چې دوی تو لاسه پرې کړي او څو خلک چې مړي کړي دي احساس کړي. د افغانستان د خلاصون لارې شورا دلته په ګاونډیو هیوادونو د همکارۍ غږ درلود او له تاجکستان یې وغوښتل چې د افغانستان په کورنیو مسایلو کې له مداخلې لاس واخلي. ټول ممالکو نه هیله کوو چې افغانستان په داخلي امورو کې دې هیڅوک لاسوهنه نه کوي. د تاجکستان په رابطه مو وایو هغه د موږ ورور دا غریب ملک دا د موږ غوني غریب ملک دا خپل ځان لپاره د خپل عمر برابر کړي. د افغانستان د مرتوان نه لري چې افغانستان په داخلي امور کې ګوتې وایي. د افغانستان د خلاصون لارې شورا مسولینو بیان ازادۍ ته په ژمنتیا ټینګار درلود او له رسنیو او خبریالانو یې غوښتنه وکړه چې د تل په څیر خپل خپلواکي وساتي. یو هغه مطبوعات چې اقتصادي بحران سره مخ دي، خارجانو پروژې ورکول یا سستونې وي، هغه اقتصادي مشکلات د مطبوعاتو به حل شي، خو د نظام د خوانه هیڅ مطبوعاتو باندې سانسور نشته. تاسو خپله ګورئ. د افغانستان د خلاصون لارې شورا مسولینو په نړیوالو هم غږ وکړ چې د افغانستان کنګل شوی پیسې د بیرته افغانانو ته وسپاري او افغانان دې له دې ناورین وژغوري. روسي سیاسي بدلون د افغان سکانو او اهل هنود په ژوند هم اغېز کړی دی. د دوی له ډلې ډېری یې هند او ځینې نورو هیوادونو ته تللي او دلته پاتې کورنۍ وایي چې ژوند یې سخت دی. د معلوماتو له مخې اوسمهال په افغانستان کې ټولټه 250 تنه سکان ژوند کوي. موګم لارس دا اوسو کسان پاتې دي. موګم لارس د افغانستان سرداران نه پاتې کیږي، د نوم او نشان ختم کیږي او خپل وطن سره مینه لرو هغه له خاطر هم نظم وکړي. باید موږ نوم باید افغانستان نه باید لرې نه شي. او تاسو به تقریبا څومره کورنۍ پاتې اوسو؟ موږ خو ډېر کم پاتې یو، 250 کسان پاتې یو. 250 کورنۍ چې 250 کسان پاتې. او له هیواد بهر بیا ناټو پر دغه سازمان د چین او روسیې د اغېز په اړه اندېښنه لري. د پولاند، اوکراین، فنلاند او ترکیې بهرنیو چارو وزیران پیوناسته کې چې د ورسا د امنیتي فورم په تړاو جوړه شوې وه، د روسیې د اغېز په اړه پکې بحث وشو. د اوکراین د بهرنیو چارو وزیر ویل روسیا د ناټو د هر غړي هیواد هر ډول حرکت د ځان لپاره ګواښ بولي. هغه زیاته کړه چې که ناټو په دې تړاو څه ونه کړي نور هیوادونه به اقدام وکړي. اخوا د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر مولود چاوشوغلو په دغه ناسته کې وویل لویدیځ هیوادونه په سیمه کې چین له تحرکاتو اندېښنه لري، خو د بدیل په تړاو ان دې کړي. په دغه فورم کې د پولانډ بهرنیو چارو وزیر هم د روسیې له نیت اندېښنه څرګنده کړي او زیاته کړه چې هغوی ته به ګواښ پېښ شي. د ناټو ټول غړي هیوادونه له اوږدې مودې راهیسې په دې هڅه کې دي چې روسیې هم په دغه سازمان کې شامل شي، خو تر اوسه مسکو دنه ده منلې. د روپای ټولنې مشران د سترو نړیوالو مسایلو پر سر خبرې وکړې. د دغې ناستې یوه مهمه اجنډا له استرالیا سره د امریکا او د برېټانیا پوځي هوکړې په اړه بحث کول دي. په دغه ناسته کې د برېټانیا، امریکا او استرالیا څخه د فرانسې د سفیرانو ورغوښتلو په سړه هم خبرې شوې دي. د روپای ټولنې د مشرانو په دې غونډه کې د فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون هم د یادې اجنډا په تړاو پر بحث ټینګار وکړ. ماکرون د روپای ټولنې له 28 غړو هیوادونو غوښتل چې په دې قضیه کې د فرانسې تر څنګ ودرېږي، ځکه دا د هغوی د حاکمیت او استقلالیت موضوع ده. په پام کې ده چې د اروپای ټولنې مشران به د دې ټولنې پر دفاعي مسایل هم خبرې وکړي. اروپای ټولنې د واکسین پر تطبیق ټینګار کوي، خو په یو شمېر ودونو کې پر ضد لاریون کېږي. په سلوانیا او د نړۍ حالاتو وروستۍ خبر هم دا چې روسیه به د شنوخونو د غازاتو مخنیوي لپاره خپله ټوله هڅه وکړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د کابینې په ناسته کې ویل دغه هیواد د اقلیم بدلون په اړه ډېر جدي دی او دوی هم ورته اندېښنه لري. پوتین ویل هڅه کوي چې د اقلیم بدلون د مخنیوي په موخه د شنوخونو د خالصو غازاتو مخه ونیسي. هغه زیاته کړه چې روسیه په دې برخه کې ډېر فرصتونه لري چې د مضره غازاتو او لوګیو مخنیوی وکړي. پوتین د کابینې وزیرانو ته ویل چې راتلونکي دیرش کلونو کې به روسیه له ټولو مضره غازاتو په امن وي او دا نړۍ ته د اقلیم بدلون پر وړاندې د مبارزې یو ښه بیلګه کیدی سي. روسیا وروسته له هغې دا خبرې کوي چې د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلې په 6 او 1 ناسته کې هم د اقلیم بدلون موضوع یوه مهمه اجنډا بلل کېده. په همدې سره خبرې ټولګم پای ته رسېږي. له ما ته مننه. ښه غرمه. ښې شپې ولرئ.